ابن فکان ما قتل الناس جميعا ومن احيا چونه وجه یعنی باقی پر خو یو سره حی فکانما احيا الناس جميعا ولقد جاءتم رسلنا بالبينات دي تراغل زمون پیغمبران فواضح مزيد حق سر فواضح دلائل حق سر ثم ان كثير من ذلك المسرفون بدر کسان دي نور سر دین خامخا تجاوز کون کری دا اللہ تعالی په احکام کی مسئلہ باندې پی کتاب دا اللہ تعالی د حدودنا دا تعالی د حدودنا دو تجاوز کی فوقتاً فوقتاً اللہ تعالیٰ دیو تناقل حق پیغمبران را لگی پیغمبران سر واضح دلائل دنو بوتوی دا حق وی انما جزاو الذین یحاربون اللہ ویسحون فی الارض فسادا دا قطع طریق حد دے دا قطع طریق حد دے مسئلہ بانی پی گتا سو دا ما قبل کے ظاہر شکن جی ما قبل کے دنا حق قتل مسئلہ بانی پی گتا سو دا غی جرم ثابت شد خیال تو داغ شناعت او قباحت ثابت شو او پدیزے کی دنا حقیقت اللہ پارا اللہ تعالیٰ حد ذکر گئے مخ کے پکتا قباحت شناعت ثابت شو اس داغ دا دی تو سرقہ کبرا ہوئی دا قطع الطریق سرقہ کبرا بیا بولو سر سرقی صغرا ذکر گئے ان اسارق و سارق تفقت ہوئی دیوما مسئلہ بانی پی کتا سکتا دا داغی پتہ ہو لگی دت او بیا با داغی نروسو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ سرا فطاعات بنی امر اللہ تعالی کی کتاب تو پتہ ولے گرے چرا معصیت عمر نہ کار شے دے معصیت عمر نہ کار شے دے کہ معصیت نہ کار شے دے نزان تے نہ وسات او دا اعمال پر ذریعہ سر اللہ تعالی تقرب حاصل کرے مسئلہ بانی پی کتاب سو او ددی پزیمن کہ دا ضرر دو کفر شو وعد دو وعید ذکر بہ بیان انما جزاء الذین بے شک بدلہ دا ہا خلق سزا دا ہا خلق شاغد اللہ و رسول سر محاربہ کئی آغا مقابلہ کئی او دا اللہ و رسول سر جنگی گی جزا داغ خلق یحاربون اللہ و رسول کی جنگی گی دا اللہ و رسول سر او دا اللہ و رسول سر دا جنگی دو معنی سدا دادا تو ویسعون فی الارض فسادا کوشش کی پس مکہ کی دا فساد بد امنی پیدا کئی پس مکہ کی بد امنی پیدا کئی مسئلہ بانی پی کی تاسو او دا اللہ دا قانون دا اللہ دا قانون ما تحت چہ اللہ چاہتا امن ور کرے دے حدیث کی راضی کہنے جی چہ اسڑی دسار موضوع کو نو دے دا اللہ تعالیٰ پزیمہ کی راغ دا اللہ تعالیٰ سر معاہد لکت چا سر معاہدہ ہو کی نو چہ اسڑے سرسا سر معاہدہ ہو کی مستاق معاہد سوئی تو اخبل سر ماتا ہے کہ نہ ماتا ہے مثلا دا غشادہ نو دا اللہ تعالی عبادت یا شریعو کی سار مزو نو دے دا اللہ تعالی پا امن کرا رہے او دا اللہ تعالی پا امن کرا رہے نو دے معاہد او حلیف تا اللہ تعالی شن نو اللہ تعالی ہوئے چی فلا تخفر اللہ فی زمتی حجیس کرا جی گا نجی بوز دتا یا سرے چی سو کوئی سو تا وئی لشیا ویدا دا اللہ و دا رسول سر محاربہ شو کنا شو نو چی دے فساد کئی مطلب دار چې چاته د الله او د رسول له طرف نه امن ملاوي شوی دی او دې هغه قتلې دا به ذات د الله او د رسول سره محاربه مقاتله کولی مسلمانانو مخالو زیږي دا انما جزاء الذين دا د قطع طریق ذکر دی دا غو بدلا د هغه خلکو چې جګړه کوي دوی د الله او د رسول سره څنګه چې د الله او د رسول د وجه نه چاته امن ملاوي شوی دی دې هغه قتلې نو دا د الله او د رسول سره به ذات جګړه کولی ويسعون في الارض فسادا اور دے پزمک کے فساد طلب کئی بد امنی پیدا کئی ويسعون في الارض فسادا مسئلہ بانی پی کتا سو رہزانی کئی رہزانی کئی چانا پیسی اخلی سو قتلی خلق لوٹی دا کسا جو سرے کئی نو دا جزا سدا ان یو قتلو چی دا غدی قتل کرشی او یو سلبو یادی پسولیشی او تو قتل آئیدیم جن خلافین پیلا سن دی گڑ ور قط کڑے شی او یونیفارم لو یادی و شڑل شی دز مکینا ددی دا سزا را لیکن دا سزا او خزائے کی تردید دے پار دے دا ظاہر کہ ہنہ برابر ہی دیو سری دے پار کو کاغا قاتل وی نو قاتل دے پار یقتلو شون گئی سلبو سنگ شا ابل نا جزاگان جمع کی یمن زک یونیفارم الارض دا من جلد دی واچے نو بیا قتل سنگ شا یسلبو سنگ شا دا اجزیہ نہ جمع کی اور اگلے خوب کہتا او دے نو دوی دا او دل کې د تردید د پاره د تنویع او توزیع د پاره ده مسلمان پیږي تاسو دا متعدد جزاګانی
موزع دی منقسم دی په متعدد افعال باندې مثلا باندې پکې تاسو قاطع الطريق راهزن داکو چراشی ندی به کله دې چلو کې چې مال لپاره دی راغلی د مال لاغستلو لپاره دی کله دې صرف یو سره قتل کی مال دې نوی نسی ځکه خلقو پر او پاریږي یا بیان هم خو صرف قتل کی نو پدی وخت کې چې د قتل کړي دي نو دته لپاره حکم دار چې ايو قتلوا مثلا باندې پیږي تاسو دې دې قتل کړي په دغه وخت کې دغه حکم سره دغه حکم دار چې دې قتل کړي په کوم وخت چې د قتل کړي صرف قتل کړي او د مان د اغه سو نوبت نه راغلي دیم حالت دا ده مثلا باندې پیږي تاسو چې قتل هم کړي او مال هم غسه دې ډاکو دواړه کار کړي نو دغه لپاره حکم دار چې او یصلبو یاری دے بسلی کڑے شی پدی کی سو حالت جائز دی ہوئی قتل دی کی قتل ندی رس بیا دار تو کی برا یا مخ کی دار تو کی دار تر کی جور دا مطلب چھ کھٹ بول سری شی ا بار پدار بانی بوا چولے شی ہا بیا با رس تو بعد ہا گنے دی مل شی بیا پدار بانی بل پاس مل شی مسئلہ بانی پی تا سو سلی دا گتے ویلے کی کنا پڑے تو اج رس مل شی بیا او دا قتل رس سلی خدا جمع کی قتل کی بے سلی بانی کی بدار بانی کی خبر مانی پوئی نو پکم مخ کی چراکار د کړي نو سلبو دي قتل هم کړي دي او مال هم غسره نو دا سزا دا مخ نفس قتل نه زیاده سخت اورادت او یا دا صورت ته په بل حال کې چې د قتل نه کړي خو مال اغسته چې مال اغسته په دغه صورت کې او تو قطع ایدی مجلوم من خلاف یا و پری کړي چې لاسونه خپيري دي من خلاف ګډ وډ یعنی خلاص د سخپا خلاص او د سخپا دا د سرقی اول حکم دار چې خلاص پکټ کیږي د مړوند او بیا په دویم نمبر کې چې سرقه وکړي نو د سخبه باندې پکټ نه کټ شي نو بیا د سرقی کې بیا اپ له پورته بیا نور منډر کول نشته د بنی ادم او په دې کې دغه د جو په دې کوم نه چې خلاص په مړوند نه کټ شي او د سخبه باندې نه پریږي او تو قطع دا وخت کې چې صرف مالی هغه سی قتل نه کړي خبره باندې پیږي تاسو او سلورم حکم دار چې او ينفو من الارض سلورم زکه په سلورم حال کې راځي دی راغی ادب لشب له وکړه خلق کټول وای روزه کړه ډاکونه هو خلق غیری نو خلق کټول او ورته نه مال واغس نه مال واغس او نه قتل وکړ لیکن خلق وای رو وای تګړو پریشانه ک نو په دغه وخت کې چونه سلیش دیبا او شړلې شي د زمکینا یونفو من الارض من احنا ترجمه کو په جلخانی سره جلخانی ته بولی گلی شي شافی وی چې جلاوطن بشي موږ ته جلاوطن کای نو بیا نور دي کرامې تو په کې جوړای ته کدا فارامې شي ویلې او چې بل دې تل ارض کې بدا آرامې تو په قط طریق پکې یونفو من الارض زمکه نه بو شړلې شي یعنی بادشاہ به جیل ته دن نه کی چې زمکه تن اخلاص شي مسلمانان د پریشانې اخلاص شي خبره پوي دي دا حکم نه دا هو نو دا افعال متعدد دی نو اجزیه متعدد دی او پا هر وقت کی یو مستقل جزا را نو ان یقتلو پا یو وقت کی دا یسلبو پا بل وقت کی دا او تقطع ایدی مجلوم من خلافین دا پا بل وقت کی دا او ینفو من الارض یا شرل دزمکین جل تا اچول دا پا بل وقت کی دی پا خبر امانی پوئی گی دی نو کم خلق چی آغا پا خلق بانی دا اللہ امن ماتی او فساد پا زمکی بدمنی پیدا کئی ستا مال اخلی زما مال اخلی او یا ش قتلوم کی معلوم واخلی یا فقط مال واخلی یا فقط قتلو کی یا سن کی لیکن من خو پریشان کی نہ دا غلط پر دا سزا مسئلہ بانی پی کی تاسو اور سر مسئلہ تا او دا سزا ذالک لهم خزن فی الدنیا د دې پر سعید په دنیا کې ولهم فی الاخرت عذاب عظیم په اخرت کې مستقل عذاب لوی دی مگر ها خلق چې تو وو باسی من قبل ان تقدروا علیهم دا د دې عذاب عظیم نه مستثنا دی ها خلق چې تاسو بلا نسلی نه مسئلہ تاسو لا گرفتار کړی نه مخکې دین چې تاسو قادر شې داګه به گرفتار اول باندې نو آ خلق چې توبو واسي نو بیا بسي داګه د دین مستثنا دي معلومیږي چې دا حد خدای له طرف نه دی ښه دا حد د الله تعالی حکم دی نو دی و جن چې مخکې تاسو را گرفتارې نه هغه توبه تایب شو نو بیا گرفتاری یې شي نشته مسئلہ باندې پیږي تاسو اچ یو ځله ونه سلې شو نو دا د سره نه بعد بیا دې کې شل توبې واسي کوم په حد جاری کوو دی دا حکم دا غشان دی ان الله غفور فعلم بوشی چا ان الله غفور رحیم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیہ الوسیلۃ دا مخکی حکم دا راغی دا بعضی معاصیون نه حرالا دیدے کی پدی کی دا بعضی معاصیون پدی مقام کے نه حرال چا قتل فساد فی الارض او پدی منی دا عقوبت تر توب راغی چی سو حکم دے انما جزاء الذین سو او ذالک لهم خزی الدنیا خزی فی الدنیا دنیا کے رسوائی دار اور آخرت کی طرف آخرت کے خوب بل عذاب دے
نو دیو خاص معصیت ذکر راغے داغین نہ ہرالا باغے بنی عقوبت دنیوی اخروی مرتب شو مسئلہ بانی پی کی تاسو نو ددید تائید دا پار اللہ تعالی دا بعض اوامر و حکم کئی مونتا چی یایو اللذین آمنو چالک دا معصیت اگا سخوال خطا معلوم کر دا معصیت اگا خسارت تا معلوم کرلا چی پو دنیا کی ہم دیو دا پار رسوائی دا پا آخرت کل تعذاب عظیم دے نو اے مسلمانانو تاسو ارامی تو پرید ہیں اور دا اللہ نا اوی ریگے پا در عید توعات و سر یایو اللذین آمنو پا خبر پول فی پا دی کی حکم دے پا توعات و بالی بجی کے حکم دے پتوعات بنے پی عام عنوان سرا لیکن ورسرا ورسرا پی اتقوا اللہ کے دمعاسیون اجمالا اجتناب ہم دے دو پی آئیوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ کے اجتناب دمعاسیون شا اجمالا اپ وابدغو الہی الوسیلتا کے حکم شا پا اتمام دا طول توعات بانے او امتصال دا طول توعات ذریعو بانے مسئلہ بانے پی کی تاسو دا دینا روس تو دا حکم دا غیر دا متفرعات ندے اے مومنان دا اللہ نا ویلے گے تول معاسی پری دی وقت تغوی لے وسیلہ او طلب کے اللہ تعالیٰ تقرب پا اعمال حسن و سرا دا اعمال پا ذریعی سرا دا تعات پا ذریعی سرا اللہ تعالیٰ تقرب حاصل کئے او یاد ساتے و جاہدو فی سبیلی ہی دا اللہ تعالیٰ دا جن دو اچھے تولو دا پار جہادو کئے یعنی مطلب دار ہے مولانا جی بخبر کر لکھا فعام و اعمال کو خو جہادم داخل لے وابتغو الیہ الوسیلت کی خو فعام و طعات و بانی حکم را رہے دعام و معصیات و نمنا پا اتقو اللہ کی را رہے اور فعام و طعات و بانی حکم امتصال کول پا وابتغو الیہ الوسیلت نو پا دی عام و طعات کی یو جہاد داخل لے کا نہ دے لیکن ددی باوجود چی وجائدو فی سبیلی ہی دا بیا سراحتن ذکر کا خو ایدا خو یو محتم بشان دے دکا چی جہاد کی خبر سر ورکول لداری ناشنا کار دے لیکن بل پا کہتے دا ہم دا مسئلہ بانی پی کتا سو چھ دا دا دیو جن ہم ذکر کر چھ سب دا تا وہ ہمو کی چھلے کہ دا خوبا دا شدگر دیوی زکا جہاد ستا ہوئی خویو سای یو کافر قتل ہو لی کنے جہاد خدا گیتے ہوئی چھلے کہ سمیگی کنے سمیگی سماو مدی تو رو پس راو خوشی کن مسئلہ بانی پی کتا سو نہ کسب دا تو ہم کی چدا بدہشت گردی لے کہ امریکہ رامی چوتا ہوئی مسئلہ بانی پی کتا سو اللہ تعالیٰ دا دی ذکر دا خاص بعد العام دا دی وجنو کہ چدا دہشت گردی ندا دا اللہ نے یری دلی دین میں اللہ تعالیٰ تا قب حاصل دلی پا سبب دا جہاد سرا دا ذکر دا جہاد چدا بین دنور و طول و طعات نا مختصو گردو زکا وقت غلی الوسیلتی کہ طول طعات را لگ اور دا طول طعات سرا سرا بے اللہ تعالیٰ حکم دا جہاد وکو چا وجاہدو فی سبیلی دا دا دغتا وهم دا فی پارویمو کن چلی دا بسو خلق دہشت گردی وائیں اللہ تعالیٰ چلا دہشت گردی ندا دا دہشت گردی ختم ہون کے جہرے جہاد اللہ تعالیٰ دا دید پارا یواز ندے مشروع کے چی کافر دی قتل شی دا خو یو ناسور دانا دا دا ہو لرکول پکار دی لیکن کہ آغا دا کارو کی چیزا زر ناسور دانا نو جوڑے گا ما زم متعدی زمان دا کفر با ما پوری مقصور وی حضر با مسلمانان لو جزیہ ورکوما دا مسلمان عام حکم تزا آمادہ ہے نبیا حکم دارا چی جزیہ باتی نقبولی چی دیا بنی شی قتلو لے بیا زکر چلا دا آغا متعدی فساد ختم شو نو دا جہاد دا فساد دا ختمونو دا پارا اللہ تعالیٰ مقرر کر لے جہاد دا فساد وائل دا یولوی کفر ریاض ساتے گو ریخہ جی خبر مانے پی کی تاسو امریکا چو دہشتگر وائی چو پکم دے کہ چو مجاہدین جہاد کی غط دہشتگر وائی مسئلہ بانے پی کی تاسو دا دیر حرامین دن انگریزان گو ریاض ساتے مسئلہ بانے پی کی تاسو دا مولانا جی بن اتا ذکر کر لے دلے کی دا چو پا دا ما بین دا طول و طعاتو کی حکم خدا راگا چو اب تغلی الوسیلہ او دا دی سرسر چو جاہدو فی سبیلی دا دی دی وجن ذکر کر چلا گنی فساد بھئی اللہ تعالیٰ وہ چلا فساد نہیں دا پا ہم نیو کو طعاتو کی داخل لیں چا اللہ تعالیٰ تک سے قریب کی گی مسئلہ بانے پی او اب تغلی الوسیلہ تو جاہدو فی سبیلی لالکم تولیون او کی دیشی کہ تاسو فلا بیا مونے متوقع ہے مسئلہ بانی پی کہ تاسو دا دی مسئلہ شلا اور اس وعید بیان ہے ان اللذین کفروا کم خلق چی کافر شیدی لو ان لہم ما فی الارض جمیان و مثل ہم آو کپز مکہ کی چیسا خزائنی دید مال دولت تے دا طول شی او دا عمرو سر نور شی پز مکہ کی چیسا مال دولت تے دا طول دا خزائنی و دولتو نشا جمع شی او دغم رسرنو مصر لیفتدو بھی من عذاب یوم القیامہ شدو پا فیدیہ کی ورکی دا فیدیہ ہو گردی دا عذاب یوم القیامت نا دا فیدیہ کی وزان کی خلاص کی تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ داشی ما تقبل منہم نا قبلی کی لیدی کفارو نا داغا ہوں مسئلہ بانی پی کتا بلکہ ثبت نا قبلی
ایمان بت قبلی عمل بت قبلی چ ایمان عمل نہیں نبی از قبلی دو بل صورت نشتا بیا بس خام خاص سزا سک انا کہ بدی پوش ہے کنا تاسو چې دا ایمان زمون سر لوی دولت شه دا اعمال صالح سمر دی لوی دولت شه یا لکا دیو سڑی ټول دنیا شلا ټول دنیا خو دیو کس وینا ولیک بل فرض التقدیر شی او دا ټول دنیا کی چې کم مال دولت ته جواهر دی او ذهب فی زدی نو دید اللہ تعالی دا عذاب مزان نشی خلاص ولی او پا کلیمہ او پا ایمان او پا طاعت پا نخلاصی گی نو زمان دا کلیمہ ایمان سمبر قیمتی شولا مسئلہ بانی پی کی تاسو منگا خود غریبانان نیو یقینا خبر دسی دمر زبردست قیمتی شیر ہے آقا شی آقا دا طول دنیا دا دولتون نوارا دا طول دنیا دولتون بانی سای نخلاصی گی او پا کلیمہ او پا اعمال بانی سای خلاصی گی مسئلہ بانی پی کی تاسو ما تقبل منهم لهم عذاب عظیم یریدون دو بغور چه عذاب تا اللہ تعالی وغور دی جہنم تی وغور دی یریدون دو با ارادہ کدا کفار ان یخرجو من نار چه دو نوزی وما هم خارجین منها و تیب نشی و لهم عذاب و مقیم دو پر عذاب دائمی دی مقیم دی همیشه پاره داما که سرقه کبرا و ادا سرقه صغرا و سارق و سارق تو غلاگر سره غلاگر خزا چه غلاو کی فقدو ایدیهما لا سنت دوارو کٹ کوئی یعنی دهار یو پا غلا کی لیکن دمرہ چھے داغی مقدار دیتا سب فقہ کے ویلے امورنا لی کلی دیتا لنے کہ حجی سمجھ کر کرے دے اقل مقدار دمال چھپائے کی لاس کٹ کی دے شی سب اگر لس روپو پا اندازہ بنی قیمت تے دیو شے دمر یو شے اسلی پٹکا مسئلہ بانی پی کی تاو شے اگر لس روپو قیمت لا دم دحنا ہو مسئلہ دادا خا نو آگے بانی کہ راگیری کا نو دادا بلاس کٹ کی گی دکم دینا پکڑی حدیث کی مرفور آگر لے ہوئی تو مصنف دا عبد الرضا کے بہر عبداللہ بن سنن نقل لے شاغوی رسول اللہ چلا تقطع الید الا فی دینار او عشر دراہم یا دینار دیوی دینار یو عشر روپے یا یو عشر روپے پخوا دا لس روپو لس روپے مسئلہ بانی پی کی تاثب شرعی لس روپے مسئلہ بانی پی کی اگر روپے شرعی چیلی اگر سپین و ذریع گوری خجی خیل دورا سی دا مسئلہ جی نو دا یو دینار شا یا دی یو دینار پدی منی لس درہم شو دا روایت پکی تراغل لے پا مصنف دا عبدالرزاق کی راغل لے دے حضرت عبداللہ بن مسعود روایت نے چھے رسول اللہ علیہ وسلم فرمائے چلا تقطع الید الا فی دان او عشر دراہم یا یو دینار دے یا لس روپے دے ومثله روى التبراني واحمد في سنده واسحاق بن راوي وهو كذا في حاجه الهدايه مساله باني بوي كتاب یو سړي دغه مرشستانه پټ کې چې هغه د لس روپو په اندازه باندې او پټ کې دغه پټ په پټ خو پیژنې کړ یو خو چې په زوري د خوال هغه تغصب وي یو دانه چې پټ کې خفیته نه د خوال خبره باندې پويږي استا مولوک وي نو داغه چې دیونه سه نو داغه خیل لاس مړون نه بکړ شي د خیل لاس به د مړون نه کړ شي مسله باندې او په دې چې منه به چرای کټه دي نه نو داغونه چې به لولګي حتی چې نور بدن وینه ونوځي چې بیا مړ نشي چاته مسله باندې په کې تاسو نو لاس به دا حکم دا غدي فقطعوا ايديهما جزاء من جوز جزاء دا بدل د جما کا سبا دا عمل لدی تو چې کوم اعمال کړی دي خزیا دینا نکالا من الله دا الله تعالی بما نه د جهت پتور د سزا سره د الله تعالی نه نکال سزا ته دا د عمل سزا د سرقي سزا دا والله عزیز حکیم اللہ تعالی غالب القدرت و حکمت والا دے ددی وجنا حکمتونی بدی گری چی پدی اللہ اسپنی امینو ید امینو او چکل دا خیانتو کنو بیاسی جیشا سپک شا سپک کنی دا روغ لاس روغ دیت تے چی روغ لاس آئی اسرے پری کی دا ہر عوض بیاغ مکمل منفعات چی ختم جی ناغی کی دا روغ دیت اندازہ رے الگ دا بنی آدم روغ دیت تے پدی کی لیکن چکل پدی کی اذا حانت اذا خانت هانت چکل دے خائن شن سپک شو اقیمت عمر او غرد اللہ خروبو مقدار لگا رہے پدی خلاف پانے تاول اقلا کولا او چکلا دے وکر دے دے قیمت دم رکم شو چلس روکو در او رسید پدا قلس روکو من دا سال لس کٹ کو گئے خبر مانی پوگی تاس دا مسئلہ دے شلی فان تان باج رمی چاچی تو بابا صلی اللہ سر دی دیتی خپلنا دا ظلم یو کدی ظلم سر تو بابا صلی اللہ اصلا حقل اعمال برابر کر فإن اللہ توبہ علی اللہ تعالی دا توبہ قبل ان اللہ غفور رحیم علم تعلم ان اللہ لہو ملک السماوات والارض اعتا تا علم نیشتے خبر نہیں دے دینا بلکہ خبر شاہ تنے عالم بلکہ عالم چھو اللہ تعالیٰ جلے دا غدا پارا بادشاہ دا اسمان دا مکی دا بادشاہ خود اخبر پبلک دا قوم دا پارا احکام مقرر رہی اللہ تعالیٰ دا دی خیانت دا فکر ولو دا پارا دا حکم مقرر کر مسئلہ بانی پوئی تازو یعذب من یشاء چھے کم من یشاء تعذیبه ویغفر لمن یشاء مغفرته واللہ علی کل شیء قدیر یا ایها رسول اللہ ان الذين تدی ما واقعو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درد رسید تکلیف بہت رسید مسئلہ بانی پی کی تاسو
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ تعالیٰ تو معاملات یہود کے اور دو منافقین کے پدی کے رسول اللہ علیہ وسلم قلب و حزن سے چل کے دا سرد و وجود دلائل ندو سنگ دا خلاف ورزی کئی مسئلہ بانی پوئی ددید پار رسول اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ تسلیہ ورکی تھی یا ایوہ الذین یا ایوہ الرسول اللہ حفظ اللذین یسارعون فی الکفر من اللذین خودی کی سواقعیو تا اشارہ دا مقصود پکی تسلیہ در رسول اللہ علیہ وسلم تا خود سواقعی دی پکی واقعی پکی تا دو ادا دی دا مخکنی حکم د یهودو سره د منافقانو سره د مخکنی حکم د یهودو سره یا د نصاراو سره راغلل او دا آئنده کې چرازی بیا هم د یهودو د نصاراو سره د خودی کې د یهودو د منافقانو دوالو ذکر دی وای د منافقانو هم ذکر دی د یهودو نصارو هم ذکر دی پکې اصل کې دا سیدا یو حد پوری وای دی کې او څو واقعو ته اشاره دا یو دا وای چې یهود د مدینه یو جماعت او جن آغا داغو دلاسا دبل جماعت یو بنی آدم قتل شا دا یهودو داغو پپلو مرامین یو بلتا جنگلی گرزی کنت نو دا یهودو یو جماعتو یو فرقوا آغای دلاسا بل فرقی والا سڑی قتل شا آد دو دا مخکنی زمانی طریقہ داوار چی دو با قصاص نا آغاز خو صرف دیت پی آغاز مسئلہ بانی پوئی گئی لیکن داوا چکم غریب سڑے بو نو دا غریب سڑی با اغدیت پا دو کم ورکو کم بے ورکو پورا بے نہ ورکو وہاں چھ خان سے بو چرتا نو دا اغدیت پا مکمل اغسے کے دو اور چھ غریب سڑے بو نو دا اغدیت پا کم اغسے کے دو دو با پا اغدیت کی کموت کو نو دا کم سڑے چھ مقتول شو اغای و غریبی کورنے نبو نو اغو دا غفل زمانی قدیمی پا بنیاد بانے دیت کم ورکو لغوختو اغا بل جماعتا چھو اغا چکم دا مقتول دا طرف چکمو نو اغا مکمل دیت غوخ چې موږ ته مکمل دیت راکوي کنه دا زمونږ دا دغه د ډلې سره یې موږ به مو غاښونه دغه اوس مارو دا څه کوي تاسو نو دا دو د قاتلینو دا مقتول نه دیت ورکاو خو کم ورکاو او کم قوم چې د مقتولون هغه د مکمل اغس هغه دغه نرمي موږ نه مونږ په دې باب کې مسله باندې پیږی تاسو په خو هغه چې سو هغه تیر شي وي تیر هیر دي اوس خو خامخا اس بخا مخا منگل پورا دیت رہا کہ منگ دانا منو چھ کم والے پا دیت کی آسانی نہ منو دا مقتول اگا ڈالی ہوئی قاتلین ہوتا چھ منگ تبا دیت پر او قاتلین ہو ڈالی داوی چھ منگ دیت پر لکم درکو بنا پا آگا عرف قدیمہ باری مسئلہ بانی پوئی کی تاسو دی مختنے دا ہو آگو چھ پخوا خو اسلامی حکومت نو اس خو اسلامی سلطنت قائم شہر پیغمبر علیہ السلام چھ مدینی منوری تلار ہجرت یو کہ نو اللہ کے باقیدہ اسلامی سلطنت اسلامی حکومت قائم شو نوستا سو زمان ناغا مخکنه دی زمانی دی جاہلیت پشانت اخکار تنشا کنی من رسول اللہ علیہ وسلم تو برپور کوا آغا بانی با داغا کسی که بادشاہ ہے بادشاہ مقرر شوئے دی نو تاسو بانی بخا مخا آغا حکم جاری کئی نا آغو دی سیووی آغا دا مقتول دی طرف نا چکم قومو آغا نا دا قاتلینو دی طرف نا چکم یهودو سرگن نا دود سکسان منافقان اولی گل دی رسول اللہ علیہ وسلم سنگی تا مسئلہ بانی پی گی تاسو د دې لپاره ولدا سه منافقان د رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ته ولېګ چې لا شې د رسول الله صلی په خدمت کې دا امر تجسس وکای یعنی د دې تفتیش وکای چې رسول الله صلی په دې باره کې څه فیصله کلا فیصله تنه زیندا سره چې پړی کړي د مخ کې د مولا نه ځان لته پوسو کې چې مناسب څنګه ده که زه پړی مزه به بیا فیصله نه کوم حال که غری کې اگر چې ته پړی نه ته ولې د مولا نه ته پوسته د مخ کې ځان پوه کې چې مخ کې ځان پوه کې چې هغه په دې پوښي چې زه پړی مې بیا ورته رسته کوي بیا کله څوکی کله څوکی اچ دی وړی کنه جی بیا پس هغه شو شغل دو کې چلا او ساس را پیسې رکو دا دی یهود خو یو غره خی هغه څه کسان منافقان در رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور تر اولی گل پخپل رانا له غایې تکبر دو وجنه خود رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه دې کسان را اولی گل او ایت اصل دی متعلق تپوسو کای نو کده زمنګ د طبیعت موافق فیصله کای نمنګ بولاړ شو دا فیصله بدل څنګه لوي سو او کدی زمنګ د طبیعت موافق فیصله نه کی منګ چې څنګه غواړو بیا موږ په دمه فیصله نه کوو مسله باندې پی کی تاسو نو هغه منافقین د پیغمبر علیه السلام حضور ته په دغه غرض باندې رااله مسله باندې پی کی تاسو او دا خو یو ناشنا خبره او غلطه خبره وه چې لکه د خدای حکم دی تاسو خوخي کنه خوخي خو تاسو به غاړه باغې ته یګدای او دغه اطاعت انقیاد به خامخال کوي نو دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم پریشانی راوسته یو واقعه وی دغه د سرګند یهودو مسله وا
چاغر اغلی نو ادا منافقان لگی دیلی دغه یهودو په دغه کې اورتنی سمند ترلې او لکه زمو مشره مولا دغه امریکای د پاره دغه کې هر هر کې جوړه مسله باندې پیګه تاسو ادم سنت کې باخر کې مسله باندې پیګه تاسو او دا مسله دې سره جیت دوب دغه شند دغه بل قوم په مرسته کې لګیاو دغه بل قوم په مرسته کې لګیاو خبره باندې پیګه تاسو او دغه حالت معلومه یو واقع وې دې سره غلی دمو واقع وې دا غلی و چې د فدق دغه یو زیو نو د فدق يهودو هغه يهودي فدق هغه کې یو سړی دی یو زنانه سره زنا کړی او په شریعت موسوی کې د حضرت موسی علی السلام په شریعت کې دا و چې هم دغه زمونږ د کتاب الله په شان دی حکم چې یو سړی به واده شي او ښځه به واده شي او د دینه بعد به د زنا ثبوت به د باندې رااله نو په دې باندې حکم درجه دا د دورات شریف حکم دا لیکن دی مولیانو هغه حکم غلط کړی او تحریف یې پکې تکړی چې کوم شریف سړی به شریف خاندان نه به زنا وشو نو بیا به د هغو په حق کې به دا حکم نه چالو کړو وی د دې حکم آسان غونې دی دا چل به وکړو چې موږ به مختور کړو او په خره باندې به سور کړو ورته سې او سوځونکي به وګرځو او ډګ ډوزه به وکړو بس دا پوره شو دا حد پوره شو او حالانکه د تورات شریف حکم مدار شان نو د تورات شریف حکم باقاعده دي چې بالکل دغه و دی رمې او په حجاره باندې او سنسار کولو د مسله باندې پوهېږي نو د دې هم دغه شان واقعه الکې شی وه په یهودي فدق کې نو هغه یهود هغه خپل حد خو پرېښی و یو خفیف تعذیر یې مقرر کړی و نو هغه سرګن یهود هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مخې ته راولېږل مسله باندې پوهېږي تاسو او بعضې روایاتو کې راځي چې هغه یهود چې کوم سرګن یهود مدینه منورې هغو څنګه له دوه راغله دغه یهود د فدق او مجرم یې هم ځان سره راوس مسله باندې پوهېږي تاسو چې مجرم یې هم راوس او دای وی کچه تر رسول الله صلی الله علیه وسلم تفدی باد کې درجه حکم کې نو موږ په عمل نکو زکه چې دی هو بادشاہ دی خود مسلمانانو بادشاہ دی او کنه زمنګ در سم مطابق سلګونی کم ونې تعذیر مون ته وخی چې دغه شان دی او لګونی او سو سکون ته نو تم وای پری دی نه بیا به موږ دا خبره زړه قبول کو مسله باندې پوهیږي دا ذکر دې سره غلل خبره باندې پوهیږي تاسو وې دا خبرې دو کول دي يهودو دا یو ځای کې هم منافقان خرج خود بل قوم د پاره خبره کوي په دې بل کې هغه يهود په خپل عام مجرم راوست په دې واقع یو باندې پیغمبر علیه السلام ته تکلیف رسید چې نه هو د حکم شریعت یې خو چې منه هو جرا شي زب ته فیصله کوم که نه منه بیا څه ته پوس کوي ا د بل قوم د پاره ته پوس کول چې دا حکم شریعت کې زموږ د طبیعت موافق وي نو موږ به ومنو که زموږ د طبیعت موافق نه وي نو موږ به دا فیصله د مخې له نورو دا یبه خبر ده دا مخصه زبردست سر کې شیرا نو الله جل شانه د دې متعلق پیغمبر علیه السلام ته تسلی ورکړي او دا هغه مزمت دا يهودو د منافقینو مزمت بیانې نو مولانا ته دا عنوان یې خره تسلیه در رسول الله صلی الله علیه وسلم در معاملات یهود و منافقین د یهود و منافقان معاملات کی در رسول الله صلی الله علیه وسلم تسلیه کول هو زم شان اد دیو مزمت قباحت بیان ولا دا فکر اغل لیکن دا یو سلو پنځه کر خی زیات لگی د لدا مسل گونه د شویرا یا ای رسول اے پیغمبر الله عزوج ک الذین یسارعون فی الکف تاری پغم کی واقعہ نے کی ها خلق چې آغا منډي وہی په کفر کې په مسارات په جلدی سره واقع کی په کفر کې با کفر اعمال کې هغه بدلته سره داغو هغه اعمال داغو هغه واقعات هغه د تاسو غم کې واقع نه کی مسله باندې پیږي تاسو چې هغه څوک دي الذين يسارعون من الذين قالوا آمنا بفاهم هغه خلق چې هغه آمنا ویلي په خلو باندې چې منافقان دي ولم تؤمن قلوبهم چې منافقان او بل ومن الذين هادو چې هغه سره هي يهوديان دي دکدا په یوه کې منافقان دا غلو بل دي هغه سره هي يهوديان نه وري نو د دې په دې اعمال کفریو کې منډه وهل او په طریقې د جلتی سره بری کې واقع کېدل دا رتا په غم کې واقع نه کېږي پیغمبر مثلا باندې پیږي تاسو او سمعون للکذب چې دو عادی دي د اوریدلو د غلط خبرو سمعون للکذب دي ولې ځکه دو محرف خبرې د خپل ملایان نه اوري نو محرف خبرې خو دروغ وي نو دو عادت تیری دروغ خبرو جوړ شوی ری مثلا باندې پیږي تاسو خبرې چې کوي نو غلط کې او غلطې خبرې دو اوري سمعون لقوم اخرين لم ياتوا
دو اوریدن کلی لپاره د دې قوم نور چغتا ته نه دی راغلی د غایت تکبر د وجنا هغه د غایت تکبر د وجنا غلی او دا خپل کسان را لګلنی چې تو ته وای خبره معلوم کې چې موږ موافق فیصله دی کوي کنه کوي جو خبره نو دو عادت دا محرف خبر د دروغ عادت اوریدن کلی لپاره د دروغ یعنی د دروغ اوریدل د دې عادت ته او سمعون لقومنا خرین اوریدن کلی د بل قوم پرلمنت کو کې غایت تکبر دو وجه نتا تن دی راغلی دا دغه شان خلق دی او دا خو هغه امیان دی او هغه مولیان سجار امیان دی هغه یحرفون الکلمه من بعد موازی او هغه مولیان تحریف کوي په کلمو په الفاظو نه تورا شریف کی بدلی د خپل موازیو نه د خپل محل نه مغیر کوي بل زیتا یحرفون الکلمه بدلی دو کلمو د تورات لرا من بعد موازی روس راغن چې پاکپل خو خاص مواقعو کې هغه قائم وي نو هغه لفظ بدلی د خپل ذهن بې ځایه کوي یا هغه معنا مطلب بدلی دی یو ذهن بې ځایه کوي مسله لکه په دیت کې دو دا مسله کړې وه بدل کړې وه یا لکه مسل دو مسل په دغه کې په دې رجم کې دو دا مسله بدل کړې وه مسله باندې پیږي تاسو دا دي مولیانو دا کار کړو او دا امیان د دغه دروغ او ورودو مختدی لو سمعون کدی وی عادت یره چې دا غشن دروغ خبرونه فن ور کوي هغه اورین او یقولون وای دغه خلق دغه کسان چې را من الذين هادو او دغه ان اوتی تم هاذا دود سی وای دا کم خلق چې نه دی راغله مسله باندې پیږي تاسو دود سی وای دا دا تلون کی چې پیغمبر علیہ السلام څنګه لرااله نو دو دي سی وای چې رسول الله سم څنګه لرااله دو وای ان او دی تم هاذا کچ ته تاسو دغه حکم در کړی دا او دا خبر دوه ولې کول چې نه منه بیا ولې تاسو لرات لاله چې دو دغه حکم نه معنا نو بیا ولې تاسو لرات دو دا خبره کوله دی ابتداء دراتلو باعث مولانا دا خودل لیک چ بنیادی خبر دا وا چې د منګ په شریعت کې خو سہولت شته ځکه یو طرف ته عزیمت دی بل طرف ته رخصت وی نو زمنګ په شریعت کې خو سہولتونه ډیر دي نو دو په دې کې دا خیال کاو شرم منګ خدا ډنډه دی خلق لنه لیدا او دا غیر پر خو اصل کې رجم دی امنګ خدا خپل مخکنی عادت دنیا من رجم خو نه اخلو منګ خو اسانی کو لیکن کدا اسانی په شریعت محمدی کې وی نو ډیر خوند به شي ډیر خوند بو کې زمنګ د خبرې تایید براشي امن دوی چې ګورم مومنان مو مساس خبرو منله مساس خبرو منله مسله باندې پیل تاسو نو ګور یو باغو باندې ملازر راشي بل زمون خبره به مؤید شي مقبول به شي مضبوط به شي مسله باندې پیل تاسو د غرنګ په بارا د دغه کې د دې حکم د دغه کې درجه هم کې او د غرنګ په بارا د حکم د سرقي کې دا دا چې صدا دو چې کوم تحریفونه کړیو نو په دې غرض باندې دو در رسول الله ته پوس کاو چې پیغمبر علیه السلام په دین کې خو اسانی ده نو کدا غ اسانی وي او دغه شان واقعي کې دي سی وي نو زمون خبره به خه مضبوطه شي موږ به خه مقبول شو مسله باندې پوهی تاسو نو په دې غرض باندې رااله لیکن ارامیان خو زیاتو نو بیا وي کدا غ شان یو به منو کدا غ شان نه بیا به نه منو مسله باندې پوهی تاسو نو دو دي سی وي ان او یقولون وای دو چې کوم تاسو څنګه لراغلی دي ان او دي تم دا څنګه چې تا غلی دي اغه نور دو ته دي سی وي ان او دي تم هاذا کتا صدر کړی شي ملاو شد حکم تاسو نو فخذو قبول کی وی لم تو فاذرو او کدا حکم دل فاذرو تاسو احتیاط الله تعالی فرمایي چې دا دسی خلق دي دسی خلق دي چې دو بنیادی خبره ده چې دو گمراهی الله تعالی ته منظور ده نو چې الله تعالی ته دو گمراهی زکه منظور ده چې دو طلب ده هدایت نه کوي اچ یو سړی اعظم ته ہدایت نه کینو الله تعالی په جبر سره نه مسلمان یو سړی دی چې په خپل اختیار سره کفر منتخب کړي په خپل اختیار سره معصیت کړي نو الله تعالی په زور نه مسلمان ای ځکه دا اسلام او ایمان دا کفر دا د امتحان اشیا دي دا د ابتلا دي ا امتحان په اختیاري امر کې کیږي دا چې چری الله تعالی نه کې چې په زور بتاو نه سیو مسلمان باندې کې نه جهنم ته لخوا دی جوړ کړي دي مسله باندې پیږي تاسو نو چونکه چې عادت الله تعالی دا دی چې یو سړی اعظم دی ہدایت نه کوي نو الله تعالی هغه ته ہدایت نه ورکوي یو سړی دی په خپل اختیار سره ہدایت نه قبلوي نو هغه ته الله تعالی ہدایت نه ورکوي جبر پی نه کوي نو دام هغه شان خلق دی چې دو په خپل اراده د ہدایت نه کوي دو په خپل اراده د دلالت کوي نو الله تعالی له هم اراده د دلالت کوي نو مسله بنیادی دار او من یرید الله فتنته هغه څوک چې اراده وکړي الله تعالی دا هغه د گمراه کولو ځکه چې هغه اراده د ہدایت نه کوي نفلن تملك له من لا شاء
ته نه مایه کیږي د هغه دپاره د الله تعالی د طرف په څه شي سره د هدایت نه هغه هدایت نه شي موندې. نو دار کله چې الله تعالی دا قانون دی اولئک الذین دا خلق دا منافقان لم یرید الله طاهر قلوبهم چې الله تعالی نه د اراده کړي تطهیر د قلوب د دوی د کفر او د نفاق نه ځکه چې دوی په خپله اراده نه کوي نو الله تعالی خو دوی په جبر سره نه مسلمان ای مسله باندې پیږي تاسو د دوی دا تطهیر دا نه تطهیر تخلیقی نه تطهیر دی ځکه چې دوی عزم نه کوي اراده نه کوي د تطهیر د قلوب و خپلو چې هغه د کفر نه پاک شي او د نفاق نه پاک شي نو چې دوی نه کوي نو الله تعالی یې هم نه کوي او د دوی دپاره په دنیا کې خزی نوره سوایي ده او د دوی دپاره په آخرت کې عذاب عظیم عذاب لوی دی. سماعون للکذب دو اورېدونکي دي دروغ دي دروغ خبرو د اورېدلو عادت دي مسله باندې پیږي تاسو هلکه د دې ما سبقه د دې مزمت دغه د تاکید دی تعلیل دی د هغې دپاره سماعون للکذب دو د دروغ خبرو دپاره اورېدونکي دي یعنی عادت یې دار اکالون للسحت حرام خوري مسله باندې پیږي تاسو د دین په باب کې غلط خبرې اوري او حرام خوري نو دا حرص ته په بنیاد باندې غلط خبرې بیانوي مسله باندې پیږي تاسو دا مولیانې دي مسله عامیانې هغه محرم شي خبرې اوري او مولیانې دي چې حرام خوري فإن جاءوک خبر باندې پیږي تاسو نو علت ادارې دون اراده نه کوي نو د هدایت اراده نه کوي نو چې دوی اراده نه کوي نو الله تعالی ته اراده د هدایت نه کوي نو فإن جاءوک اوس د دې سره چې تا ته خبره معلومه شي چې حرامیان دغه شان دي نو که تا مخې نه پیغمبر دورانه د فیصلې دپاره نو بیا فیصله ولوکه فاحکم بینهم او که نه که اعراض نه کوي نو دغه ځکه چې دوی د فیصلې په نیت نه راځي نو دوی خو دغه خپل خواهش معلومولو په نیت باندې راځي چې دوی دین هغه خپله خبره معلومه کړي فإن جاءوک کدو تا ته راغله فاحکم بینهم فیصله وکړه او عرج اعراض دې نه وکړه خوښه دې خپله ده لیکن دا خیال مه کوه چې ما د دوی فیصله ونه کړه ما ته به تکلیف ورسوي که ته د دوی د فیصلې نه اعراض وکړې نو هم تا ته دوی تکلیف نه شي رسولی فإن تعرض عنهم که ته اعراض وکړې دوی نه فلان یضروک شیئا هیڅکله دوی تا ته تکلیف نه شي رسولی او که فیصله کوي دا یو شک نه مختاره کوي دا بل شک مختاره کوي نو بیا فیصله بالقسط کا موافق ته حکم شریع سره وکړه ان الله يحب المقسطين او ګوره دا تخیر دل زکه در کوم الله تعالی وایي چې دوی په نیت فیصلې نه دی راغلي په نیت فیصلې وې دوی خو کتاب د تورات موجود دی نه پای باندې دوی ولي فیصل نه کوي دوی خو خپل خواهش لټي چې خواهش بدلی کې پوره شي کې پوره بنه شي وکيف يحكمونك څنګه به تا فیصله کوون کې وګرځي حکم به تا وګرځي حالانکه چې وینهم تورات فيها حکم الله دوسره تورات شي چې حکم د الله تعالی دی ثم يتولون بعد ذلك بیا د هغې نه دوی شروع ګرځاني کوي یعنی د هغې باوجود چې تورات شریف شي او د هغې احکام دوی نه مني سره وما اولئک بالمؤمنین دو ایمان لا راون کی نه دی ایمان لرون کی نه دی مسئلہ بانی پی کہ تاسو نو دو پنیت تفیصلی بانی نرازی بلکہ صرف دا خپل خواہش لٹولو دو پار دو رازی نو دی وجن سارا پار تخیر دے مسئلہ بانی پی کہ تاسو مولانا لکلی جی دل لکے چھدی مکنک کی پڑیرو آیاتونو کی دا یہودو متعلق آیاتونا اور دیرو آیاتون کی نسواراو متعلق آیاتونا داغو دا احکام الہیو او دا مواسیق الہیو پریخل ذکر شو پا دیرو آیاتون کی سر نسواراو ذکر شو او سب کی دیر یہودو ذکر را گئے چھ دو دا اللہ تعالی احکام پریخل او چکم دا اللہ تعالی سر مضبوطی واجی کری یا غیر ماتی کری دا بیان او د دیو شناعت او مزمت په کې ته په ډیرو د رکون کې صدا شروع شوی دی کله د یهودو کله دغه مسله باندې په کې تاسو اوس دغه شناعت ولې شروع شوی دی دیو دا الله تعالی د دیو قباحت ولې بیانې خو ځکه بیانې چې دوی د الله تعالی احکام معمول نه ګرځول او د الله تعالی احکام څه دي واجب العمل په هر وخت کې د تورات شریف د نور په واقع کې د تورات احکام واجب العمل د انجیل شریف په واقع کې د انجیل شریف احکام واجب العمل اوس په دې واقع کې د قران شریف احکام واجب العمل لیت نو کله چې دو د الله تعالی د احکام رګردانی وکړه نو الله خپل مواسیق پرې خپل د الله تعالی د دې وجن الله تعالی د دې هغه مواسیق پرې خپل نقض المعهد او د هغه شناعت قباحت الله تعالی زکه بیان ک چې د الله تعالی احکام په هر وخت واجب العمل لیت د تورات شریف په وخت نزول کې هم واجب العمل او د انجیل شریف د نزول په وخت هم واجب العمل او د دې وخت هم واجب العمل او هغه وجوب العمل پرې خو د دې وجن الله تعالی
دیو اغا دغا بیان کو قباحت بیان کو اوس دغا قباحت پارا اصلی بنیادی علت دادے مسئلہ بانی پی کی تاسو چون کہ عمل بالتورات پخپل زمانہ کی واجب ہو عمل انجیل پا عمل بالانجیل پخپل زمانہ کی واجب ہو دی ان دغو چ کم دین نسوارا او دی یہودیانو آغا واجب امر پر خیو دا وجن اللہ تعالی دی مذمت کو دی وجن اللہ تعالی او دی بیان کیں چہ پتورات پانی پخپل زمانہ کی دی واجب العمل ہو پدغه بانی ابا داغیم یو حکم دل کی ذکر کی چې قصاص سره قصاص هم دل کی مخکې قتال سره مناسب حکم دی نور احکام ذکر خدا پتہ ور د مش نمونه خروار سره ذکر کړل او بیا د انجیل شریف ذکر کوي چې را انجیل هم په خپل او بیا ورسره قران ذکر کوي چې قران په خپل وخت واجب العمل لې علي تعالی نو د وجوب العمل د ترت وجنه الله تعالی د جوړه قباح ذکر کوي چون دا قبیحه ده کوي په خبره پي ان انزلنا التورات بے شک منگ نازل کرو تورات لرفیہ پائی کہ ہدن ہدایت و نور انورت بے شک موسیٰ علیہ السلام منگ تورات ور کرو اگر منگ نازل کرو چاہے کہ ہدایت ہو دا عقائد صحیحہ ہو رہنامی پا کی دا صحیح عقیدے ہو اپائی کی نور و رناوا یعنی دا احکام و عملی و وضاحت پا کیتا اگر ہدا دے پہ اعتبار دا عقیدی سر عقیدہ صحیح عقیدہ قی اگر کی رنا دا یعنی اگر کی وضاحت دے دا احکام و دا فرعیات و عملی ہو هم عصي عقيدة خي أهم دنيكو أعمال ودخو أعمال وضاحته فكيت يحكم بها حكم فيصل بكو لباغباني يعني داغي حكم بكو باغباني بوافق داغباني مطلب داري چه متويع داغي لبارك مثلا باني بيك يحكم بها النبيون حكم بكو باغي داغي بموافق داغباني أغا پیغمبرانو يحكم بها النبيون الذين أسلموا پیغمبرانو داغی بوفق بانی بفیصلہ کولا ہاگا پیغمبران چا اللہ تعالیٰ تا منقادو موافق حکم الائی او دغرنگی ور ربانیون والاحبار ربانی یعنی شیخان داغی والاحبار علماء داغو داغو علماء داغو مشایخو داغو پیرانو فیصلہ بکولا موافق تا دغا تورات سرا چا دا پارا بے فیصلہ کولا مسئلہ للذین هادو دی یہودیانو دا پارا دا للذین هادو فیصلہ بے دو دو پارا دو مزگی بچے واقعات رالا نو فیصلہ بچا کولا پوہ فختہ کا تورات پانی النبیون الذین اسلمو اور ربانیونو بزرگانو احبار علماء نو پوہ فختہ غیبانی با اغو فیصلہ کولات اولی بمستحفظو من کتاب اللہ دا دیو جنہ چدو حافظین نگران مقرر شیر دی کتاب دا اللہ تعالی چی توراتو چونکہ چدو دا اغو دا احکامو او پاگے منی دا عمل کولو نگرانان مقرر شو چپ دی منی پتا سو عمل کوئی ناغو دا حق عمل دا وجن پاگے مطابق فیصل وکانو علی شوادا اوزو پی منی اقرار کون کی گواہان پا دی بانی نو ہر کلات چھ پاک پل وقت کی تورات شریفا دے واجب العملو او پاگ وقت کی حضرات انبیاء علیہ السلام او علماء و بزرگان و پاگے منی عمل کرے دے مسئلہ بانی پی کی تاسو نو هر کله چې دغه شان داغلی دا نو دا الله تعالی احکام دا واجب الاطاعت شو او هغه د دیو مشران دي نو چې دا هغو مشرانو په خپل وخت کې د قران شریف د تورات شریف معمول ګرځولې دي نو دوی څنګه داغې نه روګردانی کوي مسله باندې پیږي تاسو دوی داغې نه څنګه روګردانی کوي خیال ده دا پرې خپل د هغې دا یو مستقل شرم دی فلا تخشوا الناس اے یہود ردی زمانے تاسو خلق نہ مری گئے وخشونی زمانہ یری گئے ولا تشترو بیات سمن قلیلا او ماخلی زمانہ آیاتونو پیو سمن قلیلا یعنی چې الله تعالی احکام پټ گئے او دا غی پیو کی دنیا حقیر وا لدا کار مکوي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک الكافرون چا چې فیصلہ ونه کړ موافق ته انزل الله سره الله تعالی دا کم چې کم حکم نازل کړی دی ادم وفق تقریبا حکم نک نه دا کافر دی مولانا و چې دې معنی دار او من لم يحكم بما انزل الله چې موافق د ما انزل الله سره چا فیصله ونکړه معنی دار چې غیر حکم شرعي غیر حکم شرعي هغه حکم شرعي وګرځاو او چې کم حکم شرعي دی هغه پټ کړ مثلا اول د دنیا د حاصله ولود پاره چې کوم غیر حکم شرعي دی لکه دل کې ف رجم کې دو دغه کړو تبديل کړو او پر دیت په دې مسله کې دو تبديل کړو نو کوم چې حکم شرعي نو هغه د حکم شرعي وګرځاو چې کوم حکم شرعي واغې مخفي کا دا مراد د حکم نو وي بمانه دا خو تحریف ته تحریف حکم فر دین فؤلاء هم الكافرون
مسئلہ بانی پی کی تاسو چاچی حکم منک پا منظر اللہ ان فوافق تا منظر اللہ بانی سم معنی شلا حکم پا موافق تا منظر اللہ بانی سم مطلب چاکا کم حکم غیر شرعی اگا شرعی اگرزائی او چاکم شرعی حکم اگا پت کی مخفی پا ندا حکم دونک موافق تا منظر اللہ سرا نفع اولائی کم الكافرون استاذ رحمت اللہ وی چیز لیکن حکم معنی تصدیق سر دیکھا الحکم المالیون اول حکم تفصیلیون حکم چاچ تصدیق را نور پماند اللہ و ندا کافر دے واقع کی تصدیق را نا پماند اللہ بنے غو یقین کافر دے وکتبنا علیہم من لکلیو مقرر کرو منگا پدی بنی سائلو بانی فیا پدی تورا شریف کی چا ان النفس تقتل بالنفس والعین یقفأ بالعین والانف یجدع بالانف والاذن تقطع بالاذن والسن یقلع بالسن والجروح قصاص منگ پا تورا شریف کی داد قصاص مسل لکلیو چ نفس پہ قتلی کی پہ عوض نفس کی سترگ بوخ کلے کی پہ عوض سترگ کی پوز و پری کی پہ عوض پرو کی پوز کی ول اذن یقطع بالاذن اوغ با پری کڑے کی پہ عوض دل کی و سن یقطع بالسن غاف بوخ کی پہ عوض غاف کی چل کے تان چا غاف بوخ کلے سا غاف بوخ کلے کی کی چا پوز دی پری کڑے تے سا پوز و پری کی کر چا غاف تے کٹ کڑے دین تب سا غاف بکٹ کی مثلا سترگ دی وقت کلے نفس قتل کڑے سا نفس پہ قتل کی ول جروح قصاص والجروح يعني يقتص الجروح قصاص او جروح قصاصي بدي كي بم قصاص جاري كي مثلا باني بيجي ان الجروح قصاص يعني بدي كي ام مساوات دي لیکن د جروحو کې بیا فرق دی مسله باندې پیږی تاسو په دې پر هرونو کې فرق دی په بازو کې قصاص جوړیږي په بازو کې نه جوړیږي خو په بازی جروحو کې فمن تصدق بی چا چې په دې سره معافی وکړه کفاره لدا معفون کې لپاره دا کفاره وګرځي او ملم حکم ما انزل الله چا چې حکمونه کې په ما انزل الله سره په وفق ما انزل الله سره فولای قوم مظالمون حکمونه کې په وفق ما انزل الله سره معنا څه چکہ غیر شرعی حکم دی آغا شرعی گردائی او چکم شرعی حکم دی آغا مخفی کی پٹی کی نو دے ظالم دے دے ظالم دے پو کافران کی ظالم آغا غٹ حرامی ظالم آغا کافر تو مسئلہ بانی پی کی تازو دارے وقفینا علی آثارہم او منگا پیدر پیولے گل پدیو پسے وقفینا دا منگا اولی گل رستو دا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نا علا سارم پنقش قدم د دیوبانه یعنی پدی پس رستو منگرا ولیگا تقفیه مونږ د دیو کړه به سر نی مریم په اسلام نی مریم سره دیم رسولو ګرځو دا نه بعد مصدقا لما بین یده چې مصدق د هغه آسمانی کتابونو د پاره چا د دنه مخ کې بین یده نه چې دنه قبرو من التورات چی تورات شریف دی یعنی دے مصدق دا توراتو و آتینا والانجیل محرد عیسیٰ علیہ السلام تنجیل شریف ورکا پا جی کیوں ہدایت نورو ہدایتو پکتا دا صحیح عقیدو نورو پکتا وضاحتو پکتا دا اعمالو فرعیو و مصدقا او پا دی انجیل شریف کی دا انجیل شریف مصدق دے لما بین ایدہ من التورات نعیسیٰ علیہ السلام ہم دا تورات تصدیق کاؤ او انجیل ہم مصدق دا توراتو پا اصول کی پا اصول کی مسئلہ بانی پی کتا سو وہدن او دا نصیحت و موعد نمائزہ للمتقین دا فریدگاران خلق رپارت او پا آغا وقت منگا انجیل والو تم دا حکم کرو والیحکم آل الانجیل اہلی حکم دیو کی انی دا آغا وقت فیصلوں دی سوا چھ پکم وقت انجیل نازل شو پا عیسائیانو بارے ناغو تم دا حکم ہو چھ پا انجیل بانی بتاسو عمل کوئی بتاسو پا انجیل بانی عمل کوئی نا دا انجیل ہم واجب العمل پا خفل دور کے والیحکم آل الانجیل حکم دیو کی فیصلہ دی کہ آل انجیل بھی مانز اللہ وفقت مانز اللہ بانی ومن لم یکم مانز اللہ فولاکم الفاسقون بیاد آغین رسو اندل نائے لے کر کتاب الحق منگ نازل کے تاتے کتاب قرآن شریف پا رشتین سرا مصدقا لما بہنے مل کتاب چلے مصدق تیرا مکنو کتابون دا پارت ومہائمینا علیہ دے دہاغو محافظ دے ساتون کے دے دہاغو مسئلہ بانی پی کتاسو ومہائمینا علیہ دے مہائمین دے یعنی ہمیشہ دا پارا دے محافظ دا غیر دے ذکر قرآن شریف ہمیشہ دا پارا باقی پا دے رہے اب قرآن شریف کی دا غیر دے نزول زی کر دے دا قرآن شریف ہمیشہ دا پارا نگرانی کہ ان کے لئے پاغم مکنے اسمانی کتابوں نفاقم بینہم تم فیصلہ کو ما بین دے خلق کی مانز اللہ بوفقت مانز اللہ بانے ولا تتبی آواہم اتابی داری مکہ ودود خواشاتو عما جاکن عادلا عما جاکن پداس حال کی چتال رلکہ ان کے لئے دما جاکا من الحقنا عادلا عما جاکا من چتال رلون کی لئے دو پداس حالت کی چھے عادل لے سارا پارا رلون کی لئے سارا پارا دما جاکا چاہا حق دے لکل جالنا منکم شرعتوں من حاجات دا ہر یو دا پارا دری مخنو اما منگر دول لی منگا شرعتا شریعت و منہا جا طریقات یعنی احکام شرعیہ
او د عمل کول لار ما د دې لپاره ګرځولې ده نهار یو د لپاره علاحده علاحده نو په هر وخت کې په هر یو وخت کې هغه شرع او منهاج شرع احکام شیل شو او منهاج د هغه طریقه چې هغه باندې د عمل کول مسله جوړه نو د هر یو د لپاره شریعت او طریقت موږ جوړ کړی دي او په هر وخت کې هغه واجب العمل لپاره ټیم کې ولو شاء الله وک الله تعالی ته منظور وي دا به مستقل مستقل شریعتونه نو ګرځولې په یو شرط باندې به مکلف کړو اغه آدم علی السلام والو د قیامت پورې یو شریعت به مقرر کړو لیکن الله تعالی یو شریعت مقرر نکا ځکه آزمائش مقصد دی آزمائش مقصد دی ولی یو شریعت وې نو دا به زمونږ د معلوف ته تابع به زمونږ د طبیعت معلوف وو ځکه چې کوم شي په خوان راغلی هغه ته اسې قدرت شان دی د سړي طبیعت مایلې نوې خبرې ته سړي ډډې نه لګي چې نوې خبره سړی زده کړي نو چونکه چې دا پخوانی یو دین به هغه یو دین ته به زمونږ یو طبیعي امر جوړ شي نو په طبیعي امر کې آزمائش نه راځي مسله باندې پوهیږي تاسو او د الله تعالی احکام خو د ابتلا او د آزمائش لپاره الله تعالی را لېږي نو د دې وجې نه په یو شریعت کې یو شان دی حکم وو نو بیا بل شریعت په چراغ بدل بشو نو خلق په دغې قبلولو ته نه تیارې ده نو الله تعالی په دلایل قائم کړو اوس په دغه وخت آزمائش راغی امتحان راغی چې هلکه دلیل شته وایي منه کنه ته مخکې تابعداري ولیکئ نو د لپاره د ابتلا او لپاره د آزمائش الله تعالی دا کار وکړو که خوښې وي ټول به یو شریعت ګرځولې ولو شاء الله که الله تعالی ته منظوري لجعلکم امتا واحده ګرځولې به تاسو یو جماعت یو جماعت په څه باندې ګرځي په یو نظریه باندې ګرځي په یو عقیده باندې ګرځي ولكن يبلوكم فيما آتاكم لكن ازمائش کے اللہ تعالی پتہ اس باندې پاغ دی کی چتا سو ملا او شویل تاسو اللہ تعالی در کړی دی نو فسبق الخيرات نیکو طرف ته سب قید کوي منډي وی اللہ مرجوکم جميعا خاص اللہ تعالی تر سر خروج ورو ټولو فینبئوکم ما كنتم فی تختلفون نو اللہ تعالی پتہ سو خبر در کی پای باندې چتا سو حکم کی اختلاف کو چا حق دی مسئلہ باندې پی کی تاسو نو هغه تک و انی حکم بینهم بما انزل اللہ او اللہ تعالی تعالی دا حکم در کی مسئلہ باندې پی کی تاسو چې ته فیصله کوي پیغمبر په ما باندې دیو کی بما انزل الله موافق تاغه سره چې الله تعالی نازل کړي دي او ولا تتبی او هم دغو خواشات پیروي مکوا وحذرهم احتیاط اوسا ته ویریګ د دیونه ان یفتینو ک چې تعالی واړی دو ان یفتینو ک چې واړی تعالی ان بعض ما انزل الله لای د بعض هغه احکام نه چې نازل کړي دي الله تعالی تا ته د دې نه احتیاط کو نه په خره ارامیان دي پروګرامونه جوړي مکرونه تدبیرونه جوړي او تا خطا کوي غلط کوي دي نو د دې غلط کولو دي دغه نه ځان وساتات ان یفتینو ک چې تعالی را وخوي او تعالی را واړی د بعض ما انزل الله فین تولو کدو روګردانی وکړلت د دې حکم نه او وینه معنا نتب بریبانی پوش فعلم انما یرید الله پوش چې الله تعالی غواړي دا خبره اراده کړي دي خبر یې نصیب وو چې الله تعالی دو ته تکلیف ورسي و نسی الله تعالی دی ولر به بعض ذنوب به بعض ګناونو دي سره ځکه مکمل نسل خو په اخرت کې راځي و ان کثیر من الناس لفاسقون ډیر خلق دا ډیر کسان د خلقو نه خامخا د الله تعالی د حکم نه به حکم کوي فسق خروج انت اف حکم الجاهلیت یبون دود زمانی د جاهلیت طلب کئی حکم دی جاہلیت دو طلب کئی دا غاری جاہلیت پا زمانہ کی دا غاری چی دیت متعلق او دا رجم متعلق نو آغا دی جاہلیت حکم طلب کئی دو ومن احسن من اللہ حکم اللہ قومی وقنون چوک دی دیر خد اللہ تعالیٰ نا دی جات را فیصلی کون دا قوم دا پارا چاہ یوقنون دی یقین والدی یا بس کو سلطان المجین بسم اللہ الرحمن الرحیم دا مخکې بیان دا شو چې تورات شریف په خپل وخت کې د احکام د دی واجب العمل ځکه الله پاک په دې کې هدایت نور را لېږلی وو او هغه وخت چې کوم نیکان خلق او علما او هغه بداغي په وفق باندې فیصله کولې دا دې رسول خلق ته هم ترغیب دي چې تاسو مشران خدا غشنه هغه باندې عمل کړی نو تاسو ولې عمل نه کوئ چې پیغمبر علیه السلام هغه صفات پټوي او ایمان پې نه راوړي حالانکه تورات شریف د خدای بشارت شته
نتاسو دا اللہ نو ایریگا دا خلق نو مئی ایریگا اور دا اللہ تعالیٰ دا احکام و مقابلہ کی تاسو دا اللہ گونی دنیا دا حضور ماخلے اب ایو فرمائل چو من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون اور چونکہ چی دو تا قصاص کا حکم دو محرف کرے ہو اگر کے فرق راوستے ہو نہ غریب نہ غریب فرق بے کہو نہ دا مسئلہ اللہ تعالیٰ پر طریقے دے مشنمون خروار سے رزی کرے گا چی وَقَتَلْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ نفس تُقْتَلُ بِالنَّفْسِ دے کہ دا غریب اور دا غیر غریب فرق نہیں ترے گا عجز مطلق دا نفس پر عوض کے وہ نفس قتلی گی او دغرنگ عین تقفعو بالعین انف تقطعو تجدعو بالانف اذن تقطعو بالاذن وسن تقلعو بالسن او دغرنگ پر حرون هم دا اغی کن قصاص ان اغی کی برابری دا البتا چه سوکا اخپل قصاص چا تپریدی تصدقو کی پا اخپل قصاص را استاحق شتے دا قصاص اغسطو لیکن اسید اللہ پر امانی دی معاف کرد نصر بنون پر کفارہ شد خو کفارہ اللہ لکہ ستا حق و سرد دین چی حق تیو بندہ بانی او تولی گیری اگر دی پری خواہ گا تا معافی دیو کرد نو چی تا معافی کرد نو اللہ تعالیٰ خستانا زیاد مہربان دی نو اللہ تعالیٰ بتا تا میں دغو کیا فبو کی خو کفارہ اللہ او دل لکی بیا پدی بسی اللہ تعالیٰ داو فرمال چی ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون چی دا مانزل اللہ وفق بانی سوک فیصلہو نکی ناغذ آلی نمخ کی کافرون ناغذ او دل لکی ظالمون ناغذ او بیاد انجل شریف مطالب داو فرمان چی وقفینا علی آثارهم بی عیسی بن مریم فدی پسیر اس تمنگو لے گوت حضرت عیسی بن مریم لرا چی آغا سو مصدقا لما بين يديه من التوراة ده لوازم دي رسالت دي شهر رسول بدا مقنی اسمانیو کتابون تصدیق قی او پا دے کہ لوازم دی رسالت نشانی دی رسالت موجودی ویزا کہ دیو مصدقو دما بین دی دا پارا چی تورات دی او دتا مونگ انجیل ورکا چاہے کیوں دی اعتقادیات و رہنمائی و پا کتاب او دا احکام و رنا و واضح احکام بکی پرات و مصدق دما دا دا اسمانی کتاب نشانہ دا شاگر دی مقنی اسمانی کتابونو تصدیق کی اگر کم دا گو انجیل شریف ہم جسے ہوں شو مصدقا لما بین ایدیہ من التورات اگر نصیحت و ہدایت سراسر او نصیحت لپارد متقیان اگر کم ما اہل الانجیل تدا حکم کرے ولی حکم اہل الانجیل ایمان اگر دی فیصلہو کی موافق تا مانظر اللہ سر او چاچی دا گو نکرنو فاولائک هم الفاسقون نو ظاہری و مسئلہ دا چو سڑے دو قرآن شریف ہو دو شریف حکم وفق فیصلہ نکی رشوت واخلی دا معصیت دے نو معصیت عاصی تا کافر ہوئے اللہ دا معتزلہ دا خوارج و قول دے نو دی تا کافر سنگ ہوئے لے شاہ حالانکہ چکو فرق کو تکذیب بانی رہ دی اب فیصلہ کا والخلاف تا ما انزل اللہ نا دا معصیت شد بل فیصلہ دا ما انزل اللہ نا خلاف ومن لم يحکم ناغی کی اوزے کے تکافر ہوئے لئے فیدی بلدے کے تظالم ہوئے لئے فیدی بلدے کے تفاسق ہوئے لئے نو حکم یو دے فتوی پی دریر آلے سو اجرہ حالانکہ چلے کفر نا اچھتا درجہ رہا کز درجہ تین ظلم فی سقدے نو دو وئی استاذ رحمت اللہ علیہ بوئی شدل نے کہ حکم بمعنا دا تصدیق سردے ومن لم يحکم بما انزل اللہ ناغی یقیناً کافر جل سرے دا ما انزل اللہ تصدیق نہ کی او دا حقی بانی عقیدہ نا ساتینو کافرینو کفر خون فکری لکی نی دی خدا دی توائینو چی سرے دا مانظر اللہ تصدیقو نکی اعتقاد دا حقوالیو نکی ناغا جو دغتا جو کافرو ہے لکی فورای کوم الکافرون او بیا دا حقی نا تابیر روز سب ظالمون و فاسقون سر شغیرت دا پا دی کفر کے کلکا دا کافر نا تابیر پا ظالم سر کی کلکا دا کفر نا تابیر پا فاسق سر کی نا دا مطلب نینا چی دل دا پا دی کفر کے کلکا دا کافر نتابیر پا ظالم سرکی کلکا دا کفر نتابیر پا فاسق سرکی دا مطلب ننے چی دل لکی دا ظلم ناغا دا کفر نکوز درجہ دا ظلم نم آغا ظلم شرک کفر تینا مراد دا فیسق نم آغا درجہ دا فیسق مراد را
چقد کفر بیا اس اشکال فنشت ہے کہ تہ حکم بمانہ تصدیق سرش اچ حکم بمانہ فیصلے کو دوسرے ایو سری فیصلوں نک کو وفق تمام در اللہ بانی نہ دا کافرون دی او دا ظالمان دی او دا نو اصل کے دی اول کے دا غزے کے فیصلہ کافر تے ویلی شی زکا اغزے کے دار دی مقامات فرغ دے اگر کی شلو کے اگو اگر حکم درجم پٹ کرے ہو تورات شریف کی نو دا احکام شریعو خلاف چی سرے کی دا منظر اللہ بانی سرے فیصلہ نکی والی نکی یا یا اگا دا استحضا پا شکل بانی اتا گوری او تحقیر دا منظر اللہ کئی دے یا خلاف حکمت خلاف مصلحت شمار کی او دا غیب بزیبانی بالحکم چرزان نجو کی اگا موافق تا حکمت دا مصلحت سر شمار کی نو دا خو یقیناً کفر دے لیکن دا صورتن دو کفر دے چا آغا حکم شرعی پھٹ کی لری کی او دا آغی پزے بنی بل کی دی او بل کی دی دا آغی پو حقن دے فیصلے کے دی تا تحریف ہے دا تحریف کفر دے نو دا غزے کے چونکہ چا آغا دا تورات شریف حکم در جم آغا دو لری کڑے و پھٹ کڑے ہو او دا آغی پزے بنی خپل طرف نے او شیخ و ادنا وانی چی مخ بیتور کی اس دا دا دو دا بتینو باس بیئی اپری دی شریف خاندان کی کچھتا دا کاروشی دا غو دا پار حکم داری نو دا خو حکم نو حکم خو رجم اگر کدی شریف تا غیر شریف خبر یو شان دیوا نو دا نمون تحریف دا کفر دی دی وجن آغاز اکی ومن لم يحکم دا غا مقی سرال لکی فتوہ دا کفر پکار دی چاچی فیصلہ و نکرپ وفقت مزکر چی سنگ فیصلہ و نکرپ یعنی آغا حکم شریعی پٹکت او دا غیب زیبنی بلکی خو لکا دو دا غزے کے پرجم کی خیو دا کار نفو لائکم الكافرون او دا قصاص کی نو دا قصاص ببارہ کی دو بالحکم نوی خید قصاص ببارہ کی آغا حکم ہو خدا مطلب چی لگا آغا دغیتنا وقت لے چی دا دیت شو یا قصاص شو دا ہر چال پارا ندی نو دا غزے کی آغا نو چی دا رجم دا حکم شانتی کار دو نو کڑے سو تغییری کڑے ہو لیکن آغا شانی نو کڑے ندی وجن دا شک شخص ظلم شو شرا زیادتی علی چلکا دا شریف سرید پارتا قصاص اخلی او دا غیر شریف سرید پارتا دیت اخلی یا پا دیت کی اسانی راوالی ندا زیادتی کہ اولید غریب بانا آنسا مسئلہ بانی کوئی ہے او پا دیدنیم زیکی دا ومن لم يحکم بما انزل اللہ فقدا صحیحی فسق دے دا عیسیٰ علیہ السلام پبارک چکم صحیحی نصوص دی واضح نصوص تھی اغپر خل او بل طرف تا رفتار کول دل کی دا صورت کفر نہ دے خدا سرگن دا دا اللہ تعالی دا احکام او دے تو عدنا خروج دے وتل دکا چی سرگن دا پا سرگن دا چی سرے حکم سرگن دے او دا غی باوجود اغا حکم نسرے عدول کئی ندی دے لکی گی فسق بشرکی نو دا فاسقون چی دا غزے کرا غلے دے دام دا دا مقام پا بنیاد وانی فاسقون ویلے شوئے پدی بلدی کی چی ظالمون ویلے شیر دام دا دی مقام با بنیاد بنی ظالمون تا ویلے شیر پاق بلدی کی دا ها مقام دا وجن آگر تا کافرون ویلے شیر مسئلہ بانی پیوکی تازو دا توجیب آدی ملیانو کری دا او نمرا سوی بخیال کی سامن نرا دی خسام خبر دار چرا کافر دی کا ظالم دی کا فاسق تی پیو معنی سر دی او حکم پا معنی دا تصیق دی دان سر دی او دا طول متعلق دا مسئلہ دا چی دا اللہ تعالی احکام و نسی عقیدہ دا حقوالی و نساتی مسئلہ بانی پیوکی تازو نو دا جو کفر دے نو او پا قبل کی خزیات کفر ذکرے چل لے کہ غریب و مالدار بھی تفریقہ کولت مصدقا لما بین دین من کتاب و مہائمن علی دین نگرانی کہ ان کے رے پاغے بانے مہائمن نگران دے یعنی دا آغی صدق دے محفوظ ساتی ذکر قرآن شریف دا قیامت پوری اللہ تعالی کتاب زمان دا پارا مقرر کرے دے او دا قیامت پوری دے گویا دے فدی بانے جے تورات شریف حق کا کتاب دے انجیل شریف حق کتاب تحریف چی چاکر لگا دا محرفینو سرکشی دا لیکن اصل چی اللہ تعالی چکم کتاب نازل کردے دے دا غیر حقوال حفاظت کی او دا قیامت پوری کیزا کب دا منی نسخ نرازی نفحکم بینہم بما انزل اللہ ولا تتبع اہواءہم مخی خو راغلیو چی خواہ دے خپل دا کہ فیصلہ کئے کنا کئے کہ فیصلہ کئے نو صحیح کوا او کنے کہ تا دا تکلیف نرازی نو ایدہ غیر تخیر منصور شیر بدے سرا مسلمان پیگی تازو چھے مسلمان حاکم تا
اگر کہ کافر فیصلہ راوڑی نبی ادا اختیار نشی پدمانی واجب رچرے بخا بخا فیصلہ کے دا و دا مخنی تخیر پر ناسخ دے فحکم بینهم بیان اللہ ولا تتبیا واهم او عما جاءك عادلا چه پدا سے حالت کی چتا دما جاءك من حقنا عادل عدول کو ان کے یعنی چاغ حق پر دی بل طرف تا داود خواشات تابع کی دا کار مکو موافق تو منزل اللہ صرف فیصلہ کو دا عما جاءك دا پا مقدر پر متعلق حال لے مسئلہ بانی پی کتا لکل جعلنا منکم شرعتا و منہاجا شرعت احکام دا شریعت تاوی منہاج طریقی تاوی یعنی یو دا شریعت احکام دی یو پا دی کی دا نفس تزکیی متعلق مسئلہ دا نو دا نفس تزکیی اغیت طریقت ہوئی مسئلہ بانی چی نفس مزکاکی دا نفس تزکیی پی رازی او دا اخلاق و دا تحذیب دا پارچیون اغیت طریقت ہوئی او د حل د حرمت ظاهری احکام هغه ته شریعت وي مسله باندې پیږی تاسو نو پدې کې شریعت هم دی او طریقه هم دی طریقه تعامل مسله ده پکې ته چپای وي نزول صفای کی نصب صفای کی دا هر یو تما الله تعالی وي مستقل ورکړی دی دا د مصلحاتونو په تقاضا باندې الله تعالی دا هر د پاره د هر امت لپاره سو مستقل اصول خو اعتقادات خو یو دي لیکن په احکام او فرعو کې لګ لګ فرق الله تعالی راوسته او پا دے کی حکمت دار چی اللہ تعالی ازمائش کئی ولو شاء اللہ لجعلکم امتا واحدتا ولیکن لیبلوکم فی ما آتاکم تو ما آتاکم کی تاسو ازمائش کئی دا دی وجہ نا چی کم خبرات نا سڑی طبیعت نا مخالف ہے نو نوی خبرات سڑی طبیعت نا اکثر مخالف ہے نا غیبانی ازمائش را دی نو فستبقوا الخیرات نیکو طرف تسبقیت کوئی مسئلہ بانی پوئی تاسو مفید خبر تعصب رہ دائیں حق تا گوره چه حق سنگره فاستبقوا الخیرات دا تعصب پریده او مفید خبرو تا باب دا عقیدو کیوی که دا اعمالو کیوی پدی که آغا طرف تسبقیت کوئی و مخیوالی کوئی اللہ مرجکم جعین فینبیوکم ما کن فی تختلفو او بیاد توقید دا پارا دے دا حکم چه فحکم بینهم و بیارتا ہم چه آنی حکم بینهم بما انزل دا توقید دے موافق تو ولا تتبع اهواءهم واحذرهم ان يفتنوك عن بعضهم فان تولوا فاعلم انما يريد الله کدو اعراض کے ساتھ اتباع نہ کی نو تو خفکی گما دا اللہ تعالی دا غواڑی چدو تا ددو گرفت کی اللہ تعالی دو تکلیف رسے بعد ذنوبهم وان كثير من الناس لفاسقون اف حکم الجاہلیت يبغون دو د جاہلیت فیصلہ طلب کی نو موافق تو منزل اللہ فیصلہ پکار دا او د خلاف تو حکم د منز الله دانو حکم د جاهلیت ادا کر کی نام منکر خبر ده و من احسن من الله حکم لقوم یوقنون مسله باندې پی تاسو د قران شریف د فیصله نه قران شریف فیصله عین عدل لید دا غین اعراض کول هغه فیصله د جاهلیت فیصله ده نو اف حکم الجاهلیت یبغون مسله باندې پی تاسو دا مخ کی وای د یهودو د نصراو قباح ذکر شو او د بعضی منافقانو ذکر پکې تراغی چې هغو د اسلام مدعیانو ظاهرا او بعضی دغه خپلو دغه وهمي مصلحتونو د وهمي فوایدو دپاره د دې یهودو نصراو سره به دوستي ساتله واقع کې اسلام به ظاهره لیکن په واقع کې پکې اسلام نه و او دا یهود او نصارا سره به دا مخ کې راغلی و کنه د منافقانو ذکر په کتاب راغلم فین جاو کفحکم اگر راغلی چې زمون مطابق فیصله وشي نواب یو خلق مون مطابق فیصله ونشي دې کې سم منافقانو دا اوس راز بس ساته دا یا ایو رسول الله يحزنک الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بافواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا منافقان به کتاب نہ دو بظاہر کہ آمنا بھی افواہیم ہوئی لیکن قلوب کے ایمان نہیں آ کفر کے جلتی گئی دا دس یو مسئلہ بانی پوئی گئی تے دو صد مصلحتون دا اخبل و غرضون دا حاصل اول دا پارا دا قد یہود دا نصورا و سرائی دوستی سات اللہ راز باز سات اگر کہ بظاہر کے دی ایمان دعوہ ہم کولت داغی شناعت قباحت اللہ تعالیٰ مخ کے بیان کا اس مومنان تردی خبر حکم دے چردی منافقان پرشانتی تاثر دی یہود و نصارا و سر دوستی مس آتا ہے ندیو پرشانتی دوستی مس آتا ہے
او قدوسی مو ساتلا نو بیا بداغو پا سخ کشمار شین لکه دغا خلق چکم دے دا کم مرض دا نفاق چلی چاپ ظلمو کی دے اغم دیسی داغو سر تعلق ساتی نستاسو دا منافقانو بس تفریق راش اغم دا غشان دی او دا خبر کئی چه منگا یریو گری دین چرت حادثه کوئی خنش منگ تبا چرت فقر و فاقا پی خشی او دا یهود نسوارا خود اسی خلق دا چه قرضی اور کئی او آغا خو بیاد سری امداد کئی نوز که ناشا پا حادثه راشی قحط راشی او دسی کارون نراشی منگ بدا غونا قرضی اخلو دا بکو دا بکو دا دیو جن راز بازو سرساتو دا دا دغا منافقانو پشانتی اے مومنانو تاسو یهود نسوارا پا دوستی سرماش انسای اغو دیو بل دوستان دی دا کافر دا مومن دوستی نا برابری گی دوستی موالات عبارت تیر قلبی مودت نا قلبی محبت دا دا مومن دا کافر پا مند کی نجوڑی گی او دا چا پزرگ کی چی مرض دا نفاق پی اغا پا کی تمندی تر لیوئی اغا جلتی کئی دی تک او دا خبر کی غلط خبر کی چی نقشان تسی بنا دائرہ واقعا براشی منگ بچی کم جنو بیا قرضی مرضی دا خونو سلول پکاری اللہ تعالیٰ فرمائے چھ قریب دا چھ اللہ تعالیٰ فتح راولی دا مسلمانان نو دو خوب دیگا رازبانی دا خبر کئی چھ رکی دیشی کہ یہود نصورا غالب شی او دل لکی مومنانو تب اللہ تعالیٰ فتح ور کی نو چھ اللہ تعالیٰ پا فتح بانی رات لگو کی نو دا دیو اغا خیال بلکل منعکس بو خیجی کو بنا خیجی بلکل خبر بے بدل رو خیجی زکر دو خدا خیال نے چرا کفار خزر وردی نو دا مومنان با ختم کی نو بیا ممنگ سجل کو قحط پرائشی یا ممنگ پیسو تا ضرورت پیخشی بیا برچان قرضو نو دا آغی نمخ کیو تراز باز پکار دے دا آغی نمخ کیو سر تعلقا پکار دے نو چا اللہ تعالی فتح مسلمانان لور کی دا دو دا تمنا خلاح پا حاصل شی او رائی چکا مدا آغا با غلط ثابتش مسئلہ بانی پوئی او بيد فتحنا او امر من عنده يا كديش ان الله تعالى يوب الامر بين دخل طرف نرات لوكي سوچ ديو اغني فاق الله تعالى خاركي نو يشر ما اجرا منافقان دي دو اسي بخلو باي امننا امننا ولكن بواقع كي بغيت ايمان نشت نو فيصبحوا على ما اسروا في انفسهم نادمين دوبا اوغري فما اسروا باني كم شي چ دو پل پټ ساتله دي باغي كي بهمان اوغري لکه چې خلاف ته تمنا ویراش او بشرمیږي عام دوکه الله کې د مسلمانانو سره خو کلمه وي هغه ته چې موږ خو پکه مسلمانان یو او حالانکه چې دلته کې په پته ولګي چې دا منافقان دي او مؤمنانو ته هم پته ولګي وي یقول الذين امنوا مؤمنان به چې هؤلاء الذين ادعى خلق ته چې اقسموا بالله جهد ایمانهم فدو په الله تعالی باندې قسمونه خوړل او مضبوط قسمونه خوړل چې انهم لمعكم من اصحاب السر والانصار سره مشرب کې په دین کې وي او حالانکه چې اوس خو بل شان تر وته ځکه په وحي سره پته ولګي حبطت اعمالهم دو اعمال ختم شوي دي یعنی بي اثر شوي دي فاصبحوا خاسرين نو په دغه مؤمنانو ته شرمېدلی ښکار شي او یاد فتح په شکل کې چې الله تعالی مؤمنانو ته فتح ورکړي نو دو به هم هغه کوم شی چې دو پټ په خپل نفسونو کې ساتلې دي زه کوی کېدای شي چې لکه مؤمنان خو اوس بیا ژوندي کېدو نه دي او فتح خو هغو دپاره ده نو دې وجه نه که چېرته قحط راشي موږ به د چانه قرضه اخلو دې وجه نه د هغو سره په هغه کفر کې منډې تړلې وي یسارعون فیهم مسئلہ بانی پیگی تاسو اللہ تعالیٰ بالکل یہ چکم نے دو تفتح ور کی نہ دو خبر خبر بانی بہ چکم نے بے انتہا پیمانہ چھ مسئلہ بانی پیگی تاسو دا حکم دا مومنان تے دے دا عدم موالات یہود و نصارا و سرا لکہ دا منافقان پر شان دے تاسو یہود و نصارا و سرا موادت مساتے دوستی مساتے فرمائیں کہ اے مومنان من سے تاسو یہود نصارا پر دوستی سرا بعضی داغو داغو نور بعضو پر دوستان دی داغو دوستی دیو بل سره دا او چاچی داغو سره دوستی و سات الاستاسون دی داغو پر حزب کے داغو پر ڈالے کرا رہے ظاہران ان اللہ علا اید القوم الظالمین دقشن ظالم قوم تا اللہ تلا ہدایت نکی چپزان منی زیادے گئی اتبینی آغا خلق جراغو پر انکی مرض دن فاق تے چاگا جلتی پا جلتی سر بوا کھا کی گی پا جیو کے نیزو سر با پا مخبانے راز باز جوڑ کی اور ڈر ضرب داغو پو دوستی کے واقع شی
او دا وی منتا غلط بانا بدا که چه نقشان تصیبنا دائره من دا دین یریگو چه حادثه پرینوزی من بانه او پا دا حادثه که من بیردیون امداد خلو نو قریب دا چه اللہ تعالی توقع دا امید دا چه اللہ تعالی رات لوکی پا فتح بانه یا پا یو امر بانه دا خبل طرف نا چه رغوا نفق اس اخکارا کیت نو فیصبحو علا ما سر روچن مسلم ناظیمین او بگردی دو پا آغا چه دو پا خبل نسومی که پر سات اللہ پا آئی بانه مقبی مانه مسئلہ بانه پی کتا سو دا خبر با سرگند راشی ذکر دیو اغزام با بیکارش اغزام بے بیکارش زام بے بیکارش چه دو یو قسم گمان و خبر بل شانتی راشی مسئلہ بانه پی کتا سو دو زام یو شانتی ہو ادو با اخبی مانه دس اخبی مانه ندی پا خپل گمان کې دو خائب و خاسر و گرزی رو یو پا گناہ بنی اخبی مان تیرے اگر توبہ دا مسئلہ بانی پی کتا سو او دا دے پا گناہ نتو نا دغا کی گی نادیم کی مسئلہ بانی پی کتا سو دا خو پا دی مانی دے نادیم و گرزی چھے دا دو نفاق سرگن شرسوئی پیرالا بل پا دی کتا مسئلہ لے چھے دا خپل خیال مطابق عکس المتمنہ راگے دو متمنہ یو شو دا غی عکس کار شو او بلا مسئلہ دا دا چھے دا دیو دو کفار سر دو دوستے اگا قائمول و فیدہ حاصل نشوان دو کفار سر دو دوستے دا قائمول و فیدہ اگا فیدہ حاصل نشوان نو دا ندامت پا دغی بانے دے پا گناہ ندامت نینے کینے پا گناہ من نتابت خطوبہ ہی بیاد اب رمانی پی گتا سو فیض بحو علامہ اثر و فنمادین دا مومنانو تا حکم دے چتا سو مکہ ہوئے باقی دا مسئلہ دا اللہ جل شانو فرمائی چی دا کفار سر دوستی دا دوستی کولو ممانعات اللہ تعالی بیان کرو او چی سوک دوستی کئی نو دا آغا پکی تا مصیبت تیزا کٹیر کر تا آغا بو شرمی گی اللہ تعالی مسلمانانو تا فتح ورکی یاد دو پا حق کہ اللہ تعالی آیاتون نازل چی دو پر دری راشی خو باہر تقدیر دو بخپیمانشی اخیر با پا دی اخپل دوستی بانی اخپیمانشی جمان دا غلط کار کرو نو دا پتہ لگی چی دا کفار سر دوستی کول دا دوستی کول ان کی نقصان دے دا دی دوستی کول ان کو نقصان دے زکر فَإِنَّهُ مِنْهُمْ زکر دا غو پسف کی وسائی دا غلاغور پسف کی شمار شی نو دا لی فضیحت دے لوی رسوائی دا اس اللہ تعالی دا دی بیان کئی چی کچر تتاسو دا کفار سر دوستی کولی نو نقصان خستاسو دے لیکن ستاسو دا نقصان زان لدے او دین تتاسو نقصان نشی رسولے دین تتاسو نقصان نشی رسولے دا دین دا حفاظت اللہ تعالی وعدہ کری دا نو اللہ تعالی اغا محفوظ ساتی نو البتہ کتاسو دا کفار سر شئی دا غو سر دوستی کوئی نو تاسو تا نقصان دے فإنہو منہم باقی دا دین نقصان پر دی کی نشتا زکا دین اللہ تعالی احکام الہیہ دا غی حفاظت اللہ تعالی کئی کتاسو تین واپس شئی نو اللہ تعالی دسی کسان بمخل راولی میدان تا براو باسی چی اللہ تعالی بو سرم محبت ساتی غبم دا اللہ سرم محبت ساتی او ممنانو تا بسخت عجزی کونکی او غبا اعزاء الكافرینی او دا اللہ دا دین دو تکوالی پر بجیحاد کئی او دا خپل و خپلوانو دا تعنی دا تشینی بنی ریگی مسئلہ بانی پوئی گی تاسو نستاسو پو واپس کے دو بانی دین تا اس نمنا نقصان درسی دین حافظ نگران اللہ تعالی دے تاسو لری شوئے تاسو منافقانہ کاروئی شورو کرا دو کفار سرم دوستی شورو کرا او خپل دین نواپس شوئے جی دین نواپس شوئے دین تا نقصان دین اللہ تعالی ساتی فرمائی چی یا ایوان لذین آمنو میں مومنانو من یرتد منکم عن دینی پتاسو کیا وطن دا خپل دین نواپس شوئے نو دا دین تا نقصان ندے دا تا نقصان دے زکر چھے فضیحت پہ اللہ تعالیٰ کی پردہ بے اوش لئی سرگن بے کی او بے پہ دیا اخفل خبر بن اخفیمان ای دا تا نقصان دے لیکن دین تا نقصان ندے ولی زکر چھے زرد چھے اللہ تعالیٰ برات لو کی بی قومین پہ یو قوم سرد دین دا حفاظت تا پارا پہ دین منی دا عمل کولو دا پارا با اللہ تعالیٰ دے سی قوم مخل را ولی رابش اللہ تعالیٰ مصاحب دا قوم سرا بعد مصاحبت تا پارا دا کپتاسو کی وطن مرتد شی نو دہاغ مرتدین دا سرکوبی دا پارا اللہ با گویا لکا چھ پخپلا میدان جہاد تراشی پخپلا براشی معی دہاغ قوم سرا ملسق دہاغ قوم سرا
څنګه دسې قوم به یحبهم چې الله به محبت ساتي د هغو سره ویحبونه هغو به محبت ساتي د الله تعالی سره او دسې قوم به اذلة علی المؤمنین چې هغه جمع د ذلیل ده ذلیل رسوا ته هم وایي نرم ته هم وایي دلته کې ذلیل په معنا د نرم سره دی چې هغه په اخلاقو کې نرمي په مؤمنانو باندې اذلة علی المؤمن چې نرم به په مؤمنانو باندې عجزي کوونکی مؤمنانو باندې شفقت کوونکی مؤمنانو باندې اعزه جمع د عزیز ده عزیز غالب ته هم وایي او عزیز سخت ته وایي نو دلته کې تنه مراد سختي ده اعزة علی الکافرین سختي کوونکی په کافرانو باندې مؤمنانو سره به نرمي او په کفارو باندې به ګرمي داسې کسان الله به ورسره محبت ساتي ادو به د الله سره محبت ساتي او په کفارو باندې ګرمي سخت وي یجاهدون فی سبیل الله د خدای د دین د اوچتولو لپاره به جهاد کوي او دا خپل متعلقین اور سری سنه به د هغې د ملامتیا نه نه یریږي ولا یخافون لومت لائم توان تشنه باندې چانه یریږي چې ګوره دی شیخانو ته دوه اوس شي نشته د اوس د امریکای سره مقابله کوي ولا یخافون لومت لائم نه یریږي د ملامتیا د ملامت کون کینه او ذالک دا صفات چې په چا کې راشي فضل الله دا د الله تعالی فضل لیوتی من یشا والله واسع علیم الله تعالی واسع دی فضل الله او علیم دی ابای د منا دا حکمدار دوه چې د دې اولنې مصداق د دې آیات دا هر وخت کې د دې مصداق فعلیت راځي لیکن اولنې مصداق د ورده صحابه و دي حضرت ابوبکر صدیق کل چې خلیفۃ المؤمنین شه پیغمبر علیه السلام وفات شه په هغه وخت کې یو ارتداد ظاهر شو سو اسد غطفان قبیلین څخه کسانو اڅه بعد یو ځای بل دی هغه مرتد شو چا واقع کې مرتد شو چا دا زکات ورکول نه د حکم شرعي نه انکار کړ او څوک واقع کې کفر ته واپس شو لګونه کسان اسد مسلمۃ القضاء و داسو دي انسی پیرو کار جوړ شوی نو هغه وخت کې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ الله تعالی زړه کې دعوا چولا او څوره راغاسته چې موږ به جهاد کوو نو اوس او په یو فرقه کې چې هغه زکات نه ورکوي کوم حضرت عمر نو مناظره وکړل چې راته څنګه دا اوسره جهاد کوي هغه مناظرې نه بعد به حضرت عمر رايوم د په شانت شولا نو بس هغه ټولو په اتفاق سره هغه مرتدینو په سلاړه نو او کم خلق چې هغه د نبوت دعوی کړی و مسلمۃ الکذاب ناغه په حضرت ابوبکر صدیق کسان لخر تیار کړ ناغي کې اگر که صحابه شهیدان شو لیکن آخر الامر دا چې پاغه باندې غلبه بیا مونږ هغه مردار کا او یو کال کې دن دن چې کوم مانعین د زکات یا واقع کې مرتد شوی یا پیروکار د مسلمۃ الکذاب د اسد عنسیو ناغه په یو کال کې دن دن دا غسر کو بیره حالت مسله باندې پیږي تاسو نو فصوف یات الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون داد أغو صفتون دي لذي أولنا مستاع أبو صديق تيو داغا مرگري دي أو كلا با عند زمانو كي چكم داغشان واخيرا شري دي يات مستاع دا پشنگوي دا فصوف يات الله پشنگوي دا لذي پشنگوي أولنا مستاع أبو صديق رضي الله عنه كي چقاوا كي دا فتنة ارتداد برپاشيوا كونك چه داغا زمانا دا حكومت كما أخو بوداو دو کالو کې دنه دنه هغه دو کال اس میاشت د پاسه وی دا د مدر خلافت و بیا دی وفات شو او بیا د غین رسول حضرت عمر رضی الله تعالی په اجماع د صحابه سره خلیفہ وله او ګرځید دا د دې په زمانہ کې دا ور کې دا فتنه د ارتداد برپا شي او دیو پس یېغ نه غوډه دل مسله باندې پیږي تاسو او په یو کال کې دنه دنه هغه ټول سر کوبي وکړه او وروسته آینده زمانہ کې د غشن کسان کیږي چې لکل فرعون موسى قال چې دسی حرامي راو چت شي نو بل ته الله تعالی دا غد سر کوبي د پاره او دري مسله باندې پیږي تاسو او دا هغه هغه دغه خراب دي ختم کی مسله باندې پیږي والله واسع علی انما ولیکم الله ورسولو بيد يهود النصارى سره دوستي مکوي موالات مکوي
ستاسو د موالات لپاره محل خی الله تعالی ستاسو دوست یعنی قلبی دغه چې هغه د چا سره دی ستاسو دوستی انما ولیکم الله ستاسو دوست الله دی رسول الله تعالی دی والذین آمنوا مؤمنان دی هغه خلق مؤمنان یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات و هم راکعون معنی لغوی باخلی دو عاجزی کون کی مز کئی زکات ور کئی اور ددی سرسرا بے انتہا خوشو یہ پکیتا بے انتہا عاجزی پکیتا شیعگان دی خدی ذلیل کی اگر وہی شدہ آیت چکم دے داوی زبردست دلیل لے دہر تعلی کرم اللہ وجود خلافت بلا فصل دا پارا اگر وہ چہر تعلی کرم اللہ وجود خلیفہ دے بلا فصل اول خلیفہ دے ادار اصحابو سر وی ولایت باللہ زیادہ کردے او دا دین دا آیت سنگرے اوی دہر تعلی کرم اللہ وجود مبارک نازل شوی رے اگر پگوتا مانی گوتے و موزیکا یو سڑی سوالو کو دیولے کی حالت رکو کیا آگا انگوشتری آگا گوتے و باس لاغت ارتا وکر نو اللہ تعالی آیتون دد مبارک نازل کے چھے انما ولیکم اللہ و رسولو والذین آمنو دین صرف حضر علی کرم اللہ و مراد دو والذین آمنون فقط یقیمون الصلاة و هم راکعون چھا زکاة ورکی پر رکو کی انگوشتری آگا تور کرے و گوتے ور کرے و مسئلہ بانی پی کتا سن نستاسو سرپرست ستاسو خلیفہ اللہ دے اور رسول دے انما ولیکم اللہ و رسولہ نو ہر تعلی کرم اللہ ولیو ولیو کنا رسول رحم درجہ کی ہو رسول رحم درجہ کی خلفہ و راشدین کو رسول رحم نو بے عقیبہ نے خوی واضح کار نکی نو خامخاب اس رب القیدون لگائی چھے بلا فصل پر رسول اللہ علیہ وسلم پس متصل بید واسطینا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پس متصل چی کم خلیفہ ہو ناغ خلیفہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پس اغا مومنان دی یعنی حضرت علی کرم اللہ وجہ بلا فصلہ کنی حضرت علی کرم خلیفہ ہو کفو داخل لے لیکن صلو رم درجہ کی ریت عدو چنی بلا فصلہ دی نمتا پر رسول اللہ متصل لینو بیا بدل لکم تقید کہنو تا تقدیر بگئی نو دو طول لکل دی چی دا ججی شان ورود حضرت علی کرم اللہ وجہ پر روایت کی راگل لیکن دا اسرائیل روایت دی دا صحیح روایت نی چی منگ آغی بانی محمول کو او داغی نماسی واقع داغا پا بارا کی راغلی تھی نو دل لکی خودی سی ندی راغلی چی حر تعلی کرم خلیفہ بلا فصل دی دل لکی لفظ دو ولی راغلی لفظ دو والی ندی راغلی ولی دوست ہوئی اللہ ولی جلدین آمنو قرآن شریف کی چیز تکی دو ولی راغلی نو ولی معنی دو یو والی دی نو والی پا معنی دا حاکم و دا بادشاہ سر دی نو انما والی والیکم دا تکی نو ولیوکم راغلی او اصل کی وجہ دار چھے ددی ما خضل شقا ولایت تے یو ولایت تے یو ولایت دے خبرہ بانی پی کتا سو نو ولایت آغی صفت چی رازینو ولایت ویلے کی قرب تا دوستی تا نو دا آغی صفت چی رازی ولی رازی دا ولایت پا کسری دا واسر پا کسری دا واسر ولایت اگا معنی قرب دا اگا معنی دوستی دا نو دا حقی صفت چی رازی نو ولی رازی او ولایت پا فتحی دا واسر پا معنی دا امارت دا سلسنت سر دے نو دا حقی صفت چی رازی ولی رازی یو اسم فعال سی قرب صفت مشباری نو اگا صفت مشباری چی ولی رازی اگا دا ولایت ندے او اسم فعال چی والی رازین اگا دا ولایت ندے مسئلہ بانی پی کتا سنو ولایت امارت سلطنت تاوی او ولایت دوستی تاوی قرب تاوی مسئلہ بانی پی کتا سنو نو دا یو صفت والی رازی دا بل صفت ولی رازی دا یو نا چی مشتقی گی نو والی مشتقی گی دا بل ولی دلنے کی ولی راغل لے والی ندے راغل لے مسئلہ بانی پی کتا سنو نا انما ولیکم اللہ و رسولو بل چی ہر سنگ چی چی معنی دا خلیفہ دلکی کی گی نا کنے بیا با خلیفہ ستاسو اللہ دے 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 چا خلیفہ دے خلیفہ خودی دے وچی بل چانائی بکڑی دا معنی خو جوڑی گی ندو سر خبر مانی پی گی تاسو اس رسول اللہ علیہ وسلم خلیفہ دے دا اللہ تعالیٰ دے اول لذین آمنو کی جوڑی گی لیکن اللہ تعالیٰ دے چا خلیفہ دے مسئلہ بانی پی گی تاسو کل دا مونس دا مسئلہ جی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اللہ کی آم جم اولیاء جم دو ولیدہ مسئلہ بانی پی گی تاسو وہ دل لکھ اگر بل جم اولات راجی اولات جم دو والیدہ آتا دی جم اولیاء راجی دا جم دو ولیدہ ولی دوست تاوی قریب تاوی مسئلہ بانی پی گی تاسو
او والی بادشاہ ته وي هغه د ولایت نه دی ولایت سلطنت دغه ته وي نو دلنه کې عجیبه خبره دوکه یو خو د دې آیت شان ورود دو غلط خی چې را د حضرت علی کرم الله وجوه مبارک راغلی او د هغې نه ماسیب اصل کې مسله دلی کې دا نه چې دا ولي لفظ راغلی نو دی کې گنجائش نیشتې ردی بلې خبرې انما ولیکم الله ورسوله ستاسو دوست د دوستۍ دپاره حقدار د مسلمانانو څوک دی د الله سره دوستی پکار ده د رسول الله الله سره دوستی پکار ده د مؤمنانو سره د جمع نه دو مفرد اخلي حضرت علی کرم الله تعالی علیه دین ته دلیل موږ نشته چې د ولذي سیغه د جمع راغله د دنیا یو کس اخلي مسله باندې پیږي او دلنه کې دراکعون نه رکوع جز د صلات هغه نه دی مراد بلکې رکوع په معنی لغوي سره د عاجزی ده نو مومنانو ته الله تعالی وایي چې د یهودو د نصارو سره دوستي د منافقانو په شان دې مه ساتئ ستاسو د دوستۍ دپاره ځئ څه دی الله او رسول مومنان الذین یقیمون الصلاة و یؤتونه الزکاة ادا یاد ساتئ او من یتول الله و رسوله والذین آمنوا دې ځای کې ویل کېږي چې دا ولی په معنا د خلیفه سره والدل کې به ته وګوره ځکه ته نرشه دلې کې ترجمه سمه وکړه ولی په معنا د خلیفه سره چې څوک په الله تعالی باندې خلافت کوي مسلح بانی پی کتاب اور اسے نو فإن حزب اللہ هم الغالب مسلح نہ برابری ہے ومن يتول اللہ دادا ولایت نے پمانا دو دوستی دو قرب سرا حق سو کی دو اللہ و دو رسول سر دوستی ساتی نو مومنان سر دوستی ساتی نو دے پا حزب اللہ کی داخل لے اچھا پا حزب اللہ کی دا اللہ پڑا لے کرا گئے دا اللہ تعالی ڈالا هم الغالبون دا بلا شک دا غالب دا مسلح بانی پی مولانا نے کلی دی دے کہ خصو علی جواب کر لیجی اگر کسی کو شبہ ہو کہ ہم تو بعض اوقات مسلمانوں کو جو کہ حزب اللہ ہیں کفار سے مغلوب پاتے ہیں اللہ تعالیٰ ہو کہ حزب اللہ ہم الغالبون دی اور منگ دیر کرتا مومنان مغلوب مومن کفار ہونا پر دیر اوقات کہ منگ مو چاہا مومنان خود اللہ تعالیٰ پر حزب کرے اور دیر کرتا وہ مسلمانان جو کہ حزب اللہ ہے کفار سے مغلوب پاتے ہیں منگا خود دیر کرتا ہے خود کفار نہ ہو دیر کرتا دیر کہ مومنان دا سے تسنا سیجی تو ہے مسئلہ بانی پوئی تھی وہ جواب ہی ہے دی وہ جواب دا دے تھی اصل کی دو جواب کر دی تھی یو خدا رہا چھے دا مومنان نظر لکی مومنین کاملین مراد دی او پا کمز ہے کہ چھے شکیس اخری مغلوب پاتے ہیں اطواعت اللہ کی کمی رہش چاگی کے دیوی چی وغٹ خبر پکتا دی امام مخالفت دی بادشاہ مخالفت دی نو پا دیو کی دقا کی پاگا ولایت کی کمی رہی چی ولایت کی کمی رہی شی نی امداد دی واغستی شی وی اکثر دی سیوی مسئلہ بانی پی گیتا سو او دا دقا نک نظر کر شی نو دل لکی مانا دادا چی حزب اللہ هم الغالبون دی یعنی نفس الامر کی پواقعین کی دو غالبان دی اگر کدی یو عارضی نقصان دی ذکر آگا ہے وہ مثال دی سرے چی او حاکم دے او لوی وزیر اعظم دے یا وزیر اعلا دے ہر سا دے لوی عہدے والا دے اگر پلار روان دے نا گہانا پہ قطع طریق را خوشی شی ندا ہو پا وقت اگر باڑی گاڑی خونشتا پا دا وقت خود داد دا محافظ سلگونی کسان دے اگر مغلوب شی اس پا دا وقت کیت دا دغه ونسی دغه حالی غونی مغلوب جاتا دی ته واقع کی مغلوب تیا نه وای زکه دغه زکه حالی غونی تور سره د تشکیس راغی زکه چې د سره کسان کمو هغه ته نه چا پیرو شو لیکن دی تماشا کوا کنه دا حاکم با خپل زی ته خپل دفتر ته وزي کله چې خپل دفتر ته راځي تماشا کوم دغه دا کون ونسی بیا وسره کار کوي چا کړي نو پلاری باندې کچه ته دونه دا کون غلبه وکړه مثلا دی ته دانه ویل کی چې دا امیر مغلوب شو ا دکوان غالب شو زکه دا یو عارض غنی شکیس دی مثلا باندې کې کی تاسو کال کې دلګ به احتیاجی به ګریزان سره پر فوج نه دی غسته نو کله چې خپل مسلی لراشی نتی تماشا کا وکنه پولیس بولی کی ا دکوان بونه سي ارضی کی چی او بیا به تاسو سزا بد سزا ور کی د قشان عارضی غنی غلبا دی ته واقع کی غلبا نه وای په اصل کې حاکم دے دے او حاکم دے پا اصل کی حاکم دے او پا دی وقت کی چراغو دا طرف نا محکوم شو او پا ڈز دو دا جوڑا کرلا دا عارضی غنی امد دے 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 کوئی سے اشکال لنشتا مسئلہ بانی پی کتاسو دا غا مسئلہ ذکر کرینا جیسے کوئی ذلیل رہزن کسی بڑی حاکم افسر کو کہیں سفر کی حالت میں لوٹ ماننے لگے مگر وہ اپنے خدا داد عالی دماغی کی وجہ سے ہر گئی اس ذلیل رہزن کو خوشامد نہ کرے گا اگر تو خوشامدی نہ کہی
ذکر چی حتی کہ جب وہ افسر اپنی خاص دار الحکومت پہنچے گا اس رازن کو گرفتار کر کے سزا دے گا دغا عارضی غبر غلبی تا چی دیر حسن پا حاکم مانے غلبہ کری دا دت دانوی لکی گی چی دے حاکم دے دے محکوم دے نا حاکم دے دے اصل دا اصل حالت پہ اعتبار سرد مسئلہ بانی پی گی تاسو خدا سا عارضی غنی شیر آغلے دے دا عارضی چی دو وجنا ذکر در نتصبی احتیاطی شوی دا مسئلہ بانی پی گی تاسو دا اگر وجنا دے دی وقت مغلوب را آگئے اور پا دی وقت دے دا آگو دا حکم ما تحت را آگئے دیسی ندا ہمیشہ دا پارا دیسی ندا مسئلہ بانی پی گی نو کم خلق شد اللہ و دا رسول سرا دوسری ساتھی او دا مومنان سرا دے پا حزب اللہ کی داخل شو او حزب دا اللہ تلا غالبان دی او دا دیو سرا دا دوسری دا نکو الوجہ کارکی اللہ تعالی دی چرا دیو سرا دا ممانعات وجہ دا دا چستاسو داغو ترمینز سا مناسبت ذکر نشتا چستاسو پا دین پوری دو ٹوکی مسخری کئی نو چستاسو پا دین پوری دو ٹوکی مسخری کئی نستاسو دا ہوا منز کسی